الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلى ثمود أخاهم صالحا دريم واقع هذا ومقصد بيداي چه اعبد الله اعبد الله انكار دما انزل مكوه اتباع دما انزل كوه وإلى ثمود أخاهم صالحا سيدنا صالح عليه السلام صالحی دی دی عرب کے ایتا مدائن صالح ہوئی او غالباً دا غزیر چلتا کدائیم شوید اوس اول تا کیا گا تا سعودی او دا فلسطین او دا یو بل علاقی بارڈر دے اول تا کیا یو خار جوڑی یو غیبارہ کے عجیب و غریب پراپیگنڈی دیگن دا غد سمودیان علاقہ دا مدائن صالح سمود چاویل چ داد سڑی نو اور چاوی چ داد یو علاقی نم دے سمدن ماخوذ دے سی میم دال خشکے تو وئی کم علاقہ چ خشک ہی ناگے تو سمود وئی دگا علاقہ ٹولا خشک پدے وجبانے پدی نم باندھے تدے شہرت شہر ویلا سمودا وارسلنا الى اهل ثمود اور لے گلی ہوں گا سمودیان ہوتا اخاہم صالح رور داغی صالح دا رور رور چ قرآن وی نے دینا پردہ نہ ضروری چاغل داغی نسبی روری نسبی رور تم قرآن رور وی اور مصلح تا خیرخا تو ہم رور وی ویلا سمودا خام صالحا لے گلے امنگا سمودیان ہوتا تاغیر اور خدا راغیر ٹبر نو صالح علیہ السلام قال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ دے مغا خبر کی کم خبرہ چمکنو انبیاء کڑوا اے زما قوما دے یا قوم کی خلق داوی جدا قومیت تا آواز کئی کنا قومیت پرست قوم پرست قوم پرس نہ رہتا قوم لا ترغیب ور کول و غیرت جیسے خستا سرورم سیوا بل سوکنے و استا سو خیر خائم تو تاسو زما خبر تک وہ گل نگ دے تا تنبیہ دا پا رہی لیکن منگے سڑتے ہوئے اور رو رہا ارور نہیں زموں گا لیکن اگر تمگا دگا ہوا ہو سنگ یورور دبل رور خبر تک وہ دن زما خبر تک وہ کی دا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم نشتر استاد پارا من الله ان سوكلا غيره داغن سوا بل سوك قد جاءتكم بينه من ربكم قد جاءتكم يقينا راغله تاستا بينه من ربكم بينا ودليل استاسو درب در طرفنا هذه ناقه الله تعالى الله خدا خدا الله خدا مطلب نہیں چ اللہ واغی سوری کی سورلی کی نعوذ باللہ دیتا اضافت تشریفی ہوئی اضافت تشریفی لیکن منگوائیو بیت اللہ دا اللہ کور ایک اللہ نو سی لیکن دا اضافت تشریفی اضافت گن قسم نہیں گن فیدی تدے تذکرہ سورة القمر کی رازی 54 سورت تفصیل حالتہ کے دے آیت 28 کے کذب ثمود بن نذر دیری شاید نرازی فقالوا ابشرا منا واحدا نتبعه انا اذا لفی ضلال وسعر اور پسی اوی شاید کی ہوئی انا مرسل الناقۃ فتنۃ لهم فارتقبهم واصطبر منگا لی گن کیو دید پارا یو ناقا دا بازمیخ دید دی فارتقبهم انتظار کوا دی عذاب تا واصطبر اور صبر کواد دیپ مصیبت نو دا سنگا نخوا او سنگا دیر پارا مصیبت او فتنہ جوڑا شوا و نبیہم او دی خبر کا ان الماء قسمت بینہم چوبو دیپ مینس کے تقسیم دیخ یا عرض با افتہ کے اوخ و بسکی او واقش پکرو دی بستاسو سادویس کی کل شرب محتضر
هر وار دو بوتوا حاضری کے دیشی دی تنگ شو داغینا فنادو صاحبهم دی خپل مشر تا آوازو کو فتعاتا ناغذ اور عورتیا اکلا فاقر اغیر زخمی کلا کونچیں کاٹ ڈالی فکی فکان عذابی و نظر قرآن کل اجمال کی او کل تفصیل کی حاضی ناقت اللہ لکم آیتن دا نخدا دا او خدا دا اللہ لکم آیتن سادا پارا معجزہ فضروها دا پریگ دے تاکل فی ارد اللہ چدا اللہ پزمکہ کی خوراک کی ولا تمسوا بسوئن دل تکلیف مور کوے اگی تکلیف سکے جاگے مڑکلا کنی اورا وشی پتا سبان عذاب لوے وسکرے جارکم خلفاء من بعد عاد ہر یو نبی دخ پل سابقہ نبی واندے حوالہ ور کئی او یاد کے دا خبرہ چے اللہ تاسو خلیفہ گان کلے دا عادیا رستو دا عادنا و بہو آکوں فی لردے او تاسو لے استوگ دا رکلا پزمکہ کے دام دا اللہ احسان دے تتخذون من سہولا قصورا تتخذون جوڑا ویتا سو من سہولیا سہول سال نرم ازمکے جوڑوے تاسو داغے پا پستہ زمککے قصوراً بنگلے دنگ دنگ آبادی کوے آبادے کول گناہ نہ دے بنگلے جوڑول گناہ نہ دے دا خلق واسے زانہ وضعی روایت جھوکلی بنگلے جوڑول جائز دی لیکن سسڑے پہ اللہ نہیں رکھ کہ بنگلے دیرا پارا جوڑکلی چی غریبانان تے اوشڑی یا دیرا پارا جوڑکلی چی بیا جماعت تے نزی بیا دا بنگلہ حرام دا تتخذونا جوڑوے تاسو من سہولیہ دے دا پستوز مکنا قصوراً بنگلے وطن حتون الجبال بیوتا او تراشے دغرون کورونا یہ دا تراشل ہوئی یو غٹ چٹان راگیر کی اگے کے کٹنگ کئیخ اصلے حیران شے عجیب و غریب طریقوں سر کٹنگ کئی دیر پخواد آگے یو ویڈیو جوڑ شوی دا مدائن صالح دے ٹول قرآنی جغرافیہ باندے اصلے گرزے دے لے دے ہر ہر زے خود لے دے آپ پیدا کہتا اللہ دا بہو پہ جنے زوئینا بہو پہ جنے آپ ملاوی کیا گا پخواد سیٹی واؤس غالباً چرتا کہ یوٹیوب بانے پروتی اردو کے آئے سر بیانات تھے یو غٹ گٹ پہی پائے کہ دن نبار بار یو لویا دروازہ را دروازے نے دن دلڑ شے داغی بیڈ روم جدا رہے ہو ڈائننگ روم میں جدا رہے ہو ڈائننگ ہال جدا رہے ہو کویان پکی رہی ہو بہ پکی رہی ہو ٹول گٹ رہے اور دروازے ہم داسی چی لرگے پکی نشتا داغی ٹیکنالوجی تو سڑے حیران شیخ یہ نمرہ گٹ بسڑے سنگ گترا شیخ سو طریقے بھائی چی پکے باقیرہ مسجد ملوے د عبادت زے پکی جدائی د لوبو زے پکی جدائی کوٹھانا ہے نہیں اوڑے اوڑے پورا کمری شل شل پنجیش پنجیش کسان پکی اسی کی سمون خیال لائے چمون گڑے رہ ترقی کرے گا داغ زمانے کے تن حتون الجبال بیوتا جوڑوے تا نحت تراشل تن حتون الجبال تراشے تا سغرونا بیوتن دیرا پارا چے کورنا پکی جوڑ کے جوڑوے دا غرونا تراشے دا غرونا کورنا فسکر والا اللہ نیادوے دا اللہ نامات یاد ساتے دا شکر ادا کے ولا تاسو فی الارض فساد مکہ پز مکہ کی مفسدین حال کونکم مفسدین حال لائے چیئے تاسو روانکاری روانکاری ہے لیکن روانے مکہ دلتم ملع پاسے دل غٹان لوے لوے خلق قال ملع اللذی نستکبرو اوے لائے غٹانو چیزانے لوے گن لو من قومی دا قوم داغنا لوی کلیشی پا خپل قوم کے للذین استضعفوا لمن آمن منهم دے قوم کے دا بلا مسئلہ اسرا رخ دلتا کہ وی للذین استضعفوا آئے کسان تیویل چاگی کمزوری کلیشی ہو بعد خلق مالداری لوی درجو والی لیکن اگی زان دا قوم نجدا نیسا وی نرم دل خلقی سم خلقی او بعد دا سی چاگا لگ اختیار پلاس ورشی ناغن فرعون جوڑ شی دے قوم کے دا شیر آگلو ادا برستو فرعون کے مراجی دی چی کم قوم کمزوری نا کمزوری کی نور یعنی غریب دے نو دی نور کمزوری کی دے دیر پارا چی زمونگا دا خدمت نبار نوزی داڑے لوے جرم دے استو دعفو چی کمزوری کلی شو لمن آمن منهم قالا قال ملو اللذین استکبرو من قومی للذین استو دعفو دا کمزوری کلی سوکو لمن آمن منهم آغا چاہتا چیغی ایمان راوڑو پدی کے
इला मुस्तदाफ़ीन मोमिनानु का मतलब मुस्तदाफ़ीन मोमिनानु कमजोरी कड़िशू अगे तो वही अता लमूना आयतासो अकीदल रहे अन सालिहन मुरसलम में रब्बे यकीनन सालिह ले गले शेवेरे स्तावद रब्द तरफना अगे वे लाओ इन्ना बीमार से लबी मोमिनून यकीनन मुंग पाए सोच दे पे ले गले शेवेरे ईमान लर उनकी हूँ قال الذين استكبروا ولائے کسانو چلوئی کولا انا بالذی آمنتم بھی کافرون یقیناً منگا پائے سو جتا سو پیمان روڑے کفر کا ان کیو منگ دانا منو فاقرون ناقا تا عین کافرے دا دخپو شاد چکم لینگی ورطا منگا وایو لینگی نخکتا دا گٹو شاد دا کم پٹ چی دیتا سوئی کونچ کونچ فاقرون ناقا دغه ځایونه کټ کول د خپې د شاته ایسې کوم ځای چې خپه لګي دغه ځای کټ کول دې ته پښتو کې څه وایي پړکي نه یو خبر فاقر الناقه تا نعقر د ناقې وکړو د وښې دغه ځایونه پرې کړل دې کې سم مسله ده دې کې دا چې حلالول د ضرورت نه راځي وینه ټول وځي نه بس په خپله مړه شي د انسان نه هم که دغه ځای کټ کړې تو بیا ډز ډز ضرورت نه ایښ دغه ځای جوړیږي نه ناغه ټانک کېږي د انسان نه ټوله وځي وینه وځي بس ختم شي فاقر الناقه د هغې ناقه زخمی کړه خو دغه ځای باندې زخمی کول پړکي د هغې زخمی کړل واتو عن امر ربهم نافرمانی وکړه در امر در خپل وقالو یا صالح تنا بما تعدنا ان كنت من المرسلین اوی ویلې صالحه روړه هغه ذاب کوم نه چې موږ یې رہے یا کوم چې موږ سره وعده کړې کچریے تو دلے گل شونا فاخذت ہم الرجفۃ حضرۃ احد کے برازی 67 آیت کے جو سیاحہ پہ رالخ نسو کوئی دا دو عذاب ندی یو عذاب دلان دن راغے بل دبان دن راغے پاس نے چکم عذاب و چغوا اور دلان دن زلزلہ تو چاہ دوارا جدا جدا گن دی لیکن حقیقتاً دا یو دا یو پدیرا چ زلزلے سرا سہوائی آوازن مرضی محسوس ہی سڑے اور دائسی چدا زناور چگمی دی لا اللہ و حس ور کرے پائے حس دی معلوم چل کی اگر مخ کے چکم آفت رات و طوفان رات و دریاب کے اچ راتوں داغے نمخ کے داغ علاقوں زناوروں سورو دمخ کے چگے والے خلق و جدا راس چل رہے تو حس ہوئی تو علم الغیب نہ ہوئی اللہ بائے زناوروں کے دا حس اچھو لے چگا دو تکلیف پا آواز پوئشی اور داغ دینا تیخ پہ گئی خدا کی گی دا سے زکا گئی دگا آواز نہ اوری محسوس ہی گئی تو دلان دن زلزلہ چرات لن اور پاس نہ آگے سر آواز و مخ یہ عذاب بشی کدوے گنے کہ یہ گنے مقصد یہ دے فاخذ تو رجفۃ دل تو رجفا الت وہی سیاحہ سیاحہ چگا رجفا مانے زلزلہ فاخذت هم الرجفۃ دیونی ول رپیدو زلزلی ونیول فاس بہو فی دار ام جاسمین دار چراشی نہ دا ملک تو دار ملک زکا کہ دا کورو نہ نے بیا دیا رحم وے دار ملک دے چکر دیا رحم راشی بیال تکی مانے تو سوچ کے وے الت مانا کورو نہ راضی دا کہ دلتا کہ قرآن مطلب صرف کور نے بیا بے وے چفاس بہو فی دیار ام جاسمین چلتے فی دار اہم اور جاسم دے جاسم مانا اردو کے شیخ القرآن رحمہ اللہ وکولا وہ اپنے ملک میں اوندے گرے پڑے مرے اوندے گرے پڑے مرے دے پختو کے معنی کی ادا دے اردو مانے ہم پروک دادا جاسم آگے سیست ہوئی چاہ پڑ مخیرہ پریوزی آگے سرسر عمل شی مردر شی تاسو ایپل مخی پراتا دے سر مر خورا نہ گئے پڑ مخی ملشی وی بیا ٹھیک دا اوندے منے اڑا بولے گرے رو غورت دل پڑے پزمکو لگے دل مرے ملشو اوندے گرے پڑے مرے فاز بو فی دارم نشاغی پخ پل ملکی جاسمین پڑ مخی الٹا پراتا ملشی وی فتولا عنہم دے مخی والو دا غینا مخی والو وقال يا قوم اوي ويل اي زما قوما لقد ابلغتكم رساله ربي يقينا ما تاستا رسول الله استاذ رب پیغام
درہ پیغام میرا رسول دے لیکن تاسو کے مصیبت دارے ونصحت لکم او تاسو میں نصیحت کر دے تاسو خیر میں لٹو لو ولیکن لا تحبون الناصحین لیکن تاسو نخو خوے نصیحت کو ان کی دایت کریمہ را خلق استدلال کی چی مڑی اوری تولا عنہم وقال یا قوم قوم سر خطاب ہو کن خطاب چکے نا اوری نا بدا کل علم دے سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطاب کلو حجر اسود تا یا حجر اعلم انک حجر لا تضر ولا تنفع اے حجر اسود زپدے پوئے گم چت تور کانے نہ فائدہ ور کے نہ نقصان حکما رسول اللہ علیہ وسلم نوی لی دلے ما قبل تو کا نہ ما بتو نوی کل کڑے صاحب خیال حجر موری خطاب عرض مستلزم نہیں دیل چخا مخا سمادی اصل جواب درے دا کرے بعد خلق آئے پس اضافہ کرے دا چ سیدنا علی ورت ویل جواب کی چونکہ دے سے نقفہ نقصان نشے اور کول نبیا منگول کلو کلو یہ پہ دے وجہ چدا مفید دا دا اضافہ جا رافظ نے جو کر الفاروق کی شبلی نو مائیں دے سخت اثر رد کر تمنگ علماء دی طرف تو نہیں دیو پچا بانے کیچڑ خو چالی بس پیسوڑی خٹ خط بھی نور جچا سے کار کری اور تنخ کاری دا اضافہ ہچا نہ لکھ پہ دے اردو دانوں کے بس واد آگنا چاہ دا اضافہ ہم لکھ لے اور دے جواب ہم لکھ لے جدا موجود پکانو بانے یقین ساتل او کانو تزانس پارل دا خدائے خلق و کار چاہ مشرکانو خلق و حدیث جو کرے پدے باپ کے چلو ذنا حدکم لو حسنا حدکم ذن و بحجر کتاس کے یو سڑی پکانی بانے حسن ذنو کو لنف آہو نخام خاغل و فائدہ اور گئی ادم الوے کافر دیکھ مجموعہ کے دا حدیث ماری کے لے چ رسول اللہ علیہ وسلم خوراغل دا خلق دا جنگ دا پارو چداغی پکانو بانے یقین ہو بت پرسیاد ہوئی وہ تو مسلمانان پکانو یقینی خا چا فیروزہ دا سر ہی کا وہ دے کے دا چلی ویدا ہو تو اے ہوتا ہو ڈیر دلا بغیر تو سڑے فیروزہ تو پیجے نا سشے دے دا خواہ بولو لو فیروز قاتل و دا سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا غینم دا شہرت دا پارا دی دا فیروزہ کانے دا غینے جو کرے دا نم دا ہو وہ دے لے دا رواج اگی ور کرے دا کے سڑے دا حسن دا پار استعمال ہی قل من حرم زینت اللہ التی اخرج العباد ہے وہ تو یہ بات من الرزق لیکن دے پورے دا قسم آرا تلل دا خود آتش پرست و دائے خلق و کار دے سوک چے قاتلین دی سیدنا عمر دا خود وافس کئی ابو لولو فیروز قاتل و دا سیدنا عمر دا غدا دا پار خلق و دے لے شہرت ورگو او آگا تا دی بابا شجاع ہوئی عید بابا شجاع آغر وز دا سیدنا عمر دا شہادت تا عید بابا شجاع چی دی مناوئی ناغر وز دا سیدنا عمر دا شہادت تا دمرا لوی ظلم دے دا مسلمان آنٹو لدریخ دی تیس شے پتہ نہیں کسی دی وز کہ تکفیر دا ذہنیت زمونگا ختم شی و علم پا بنیادن مونگ خبری شروع کو زمونگ تڑے لوی علمو نا پاتی دی اکول پکار دی حاصل ول بغیر تکفیر ذہنیت ختم کے دا خطاب دل تک جے کڑے دے سیدنا صالح علیہ السلام خپل قوم سرا دے ولے کو تفسیر روح المانی کے لیے کی خطاب علیہ السلام 208 صفحہ ریاض کریمۃ اللہ نے و خطاب علیہ السلام کا خطاب رسول اللہ علیہ وسلم قتل المشرکین سنگ چ رسول اللہ علیہ وسلم قاتلین مقتولین د مشرکین صلاحین القوفی قلیب یا قلیب بدرن پا قلیب بدر کی چکم خلق اغر دول شکند کی اغی سرا رسول اللہ علیہ وسلم خطاب کرو و دا خطاب بالکل آغا شان دے حین نادا یا فلان یا فلان بے اسمائے ہم داغی پا نمو نکلو اویلیو چیننا وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فحال وجدتم ما وعد ربکم حقا حدیث صحیح دے رسول اللہ علیہ وسلم اگی سر خطاب کرو اگی اور دل یا نہ دے وہ دل ظالم مسئلہ لیکن خطاب اگی سر کرو تا
تفسیر روح المانی جلد تسوئی عمدہ قول دا ابن حمام املیکل رفت القدیر گیخ چھے بالکل اگی اورید لی دی وذالک مبنی علی ان اللہ تعالی یرد ارواحهم الیہم فیسمعون اللہ غیت دا اگی ارواح ورواح پس کلل اگی اوریدل وذالک مما خص به الانبیاء علیہم الصلاۃ والسلام دا معجزہ رہا دا معجزہ رہا انکار مکو صحیح حدیث معجزتن اگی اوریدل کچا معجزتن قید لگولی پدی بنیادی لگولی تبل چانا اوریخ پیغمبر میں سما نہ دکڑے انک لا تسمع الموتا یقینا تاورول نشکولے لیکن دا خوشتا ہے چلا کن اللہ یسمع من یشا اللہ اورول نشک نشی اورول لیکن اللہ یسمع من یشا اللہ اورول کو لیش اللہ رب العزت دا اورول کلی دی غیتخ دا پدے لحاظ سر معجزہ شوا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معجزہ شوا چے اللہ غیت اورول معجزہ پیغمبر پورے خاص تھی دا ہر مڑی دا پارا قیدہ خو نشتا کم خلق چہ دینا دا استدلال کی چہ ہر مڑے ہوری اگر دا پارا حجت پکار دے بیخ دا قیاسی مسئلہ نہ دا دا خصوصیت دل تکی دا دے قوم چرے دل تکیم دا رسالے علیہ السلام خصوصیت تے چہ اللہ دا خبر آگیتا پورول اور روح المانی وی دا شانتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرم اللہ دا احد مقتولین و تاورول وقت ٹھیک نا لیکن دا سا عام خبر نا چھے ہر مڑے دے ہو ریخ یا گندے مقتولین و دا ہر چا خبر آوری دخ دا ہر چا خبر آوری دل دا مناسب نو زکر سید عائشہ آگے کی تعویل کو آگے تعویل وجم دا گو دا ہر چا نا ہو ریخ آگے بیا جواب خلق دا کی چھے سید عائشہ خوالتا نا وہاں ادا موقع مناسب چکم موجود ہو سیدنا ابن عمر نہ موجود ہو سڑے ڈیر خپ شیخ دام سمال موتا کی جواب لکھ رہے سید عائشہ خوال تنوا سنگ اگر داوئی چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدا سے نہیں فرمائے لے اگر داوئی انما وحل ابن عمر تو سیدنا ابن عمر نہ خبر ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قرآن خلاف نشی ویلے او کہتا دا غوی دا حدیث دو ابتدائی وحی چکم دے سیدہ عائشہ نا یا نقل ایسا رو سکے اب رت کے جدارہ پیدا نہ ہو عجیب و غریب خلق دیکھ چٹول کارت خطا شن آخر کے داوی چدا سیدہ عائشہ دا خپل مسلک نہ رجوع کرے رجوع غلط ہے ہمارا تحقیقی جائزہ کے لیے نہ رجوع ثابت تھا نہ داغے قول غلط صحیح خبر ہے کڑے داغے چمڑے اوری نہ اور دے وے احناف و مسلک دائے چمڑے ناوری احناف و مسلک دارے چمڑی حس قسم خبر ناوری نہ سلام ہو رہی نہ دخپو کشار ہو رہی سن ہو رہی بیادا کے سر بس کہے کہ دخپو کشار صحیح مسلم کی ہوئی الکو کبودری کی لکھی دی چدا کنایا دا آنے تیانے سر آتل ملائکا دا ملائکو دا زر رات لو نہ سب مطلب کدے جون دے وے نہ دخپو کشار ہو رہے دیکھ یو خدلتا کی دا قول لے دس تفسیر روح المانی ادویم قول دائے چھو ویحتمل انو علیہ السلام ذکر ذالک علی سبیل تحزن و تحسر دے نبی سیدنا صالح علیہ السلام قوم تا جدا خبر گئی چھو یا قوم لقد ابلغتکم رسالت ربی دا پا دے بنیاد نکی چھے غیوری دا تحسر دا خفگان و دا افسوس پا بنا باننے ہوئی چھو ما استاسو خیر لٹو لے غصو کو دا شان خبری خلق کلے مڑو تکی او کلے مڑو پسی گئی سڑے مڑی او بیاوی چی مڑا سا مصیبت تکلو تو خو منگ خبر کلے ویو دا تحسر پتور دی دا قیدہ کلیہ نہ رکھ دا خلقم دا آیت کریمہ یا دا حدیث غلط استعمال کلے دی دیو جنہ بیلا ریشو گمراشو کمڑے وہ امری نمونگ ویلی دی چی مڑے کولی سشی سنگا چھے کفار نفع ناخری دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا وردو باوجود تو دا رنگے ملے نفع نشی اغسطے جنگ تے صدب پارک ہے تو ثابت ہے استشفاء اندل قبر کرن دا ٹول کوشش دے دا پارک ہے چھے ملے زمانہ پار دعاو کی ناکھو فیدہ نشی اغسطے دا ستارہ خبر ہے وہ ایرے دل لیکن فیدہ خو نشی اغسطے استشفاء دا کم دے نکے کمشیرہ پارک جگڑا کیا خواست ہم نصابی دیکھ
بس وہی خلق لگیا دے اس. ونصحت لکم استاد خیر میں لٹو لے والا کلّہ تو حبون اللہ شہین لیکن تاسو نخ خوئے خیر لٹو ان کی تاسو خلق ہو گئی چاہ تاسو تباہ و برباد کی نظریات دل خراب کی. ولوط نس خالقوں میں صدر و مواقع اتباع دما کوے نبی مخالفت مکوے وارسلنا لوتن لوت بن حاران بن آذر لوت بن حاران بن آذر لوت علیہ السلام د ابراہیم علیہ السلام سے شو روارو ولوط نس خالقوں میں لوت لے کے لے ہوں گا داغور پگے برائی رال ورخ. قرآن یواز عقیدہ نہ خی عقد عمل اسلام خی دے قوم کے برائی د شرکم وا لیکن دے کے جگہ و برائی وا ڈیرا ناکار وا اب وائے تاسو چاسو نمک کے بل چاند دیکھا کار اغاد ناری نو آپس کے جنسی تعلق سات لو نن سوائے دسوئی ہم جنس پرستی ولوطن لے گلے ہو منگلوت خپل قوم تم لے گلے ہو اس قال قومی کا جا قوم تویلو خپل قوم تویلو عطا تون الفائش تھا ارات للکوے تاسو بے حیائے تھا آ بے حیائی ما سبق کم بیا اڑوان دیوالے نہ ریکڑے پائے بانے مینا حدین ہچا من العالمین پ مخلوق کے استاس نمک کے داکار چان ریکڑے ارے کار موجدین سوگ دی قوم لوط علیہ السلام. قرآن دے خبروں کی لگی لپٹی نہ گئی گول مول نہ ہوئی صاف خبر گئی اداؤ خے دینے بھی نسل تے مخے زول تو مخے ان نقم لتاتون الرجالا یقیناً تاثرات للکے خام خواہ ناری نوتا شہوتن پ شہوت شہوت رانی اگی سر گوے بدکاری اگی سر گوے مندون ان سائے سیواد زنانونا دا نتیجہ دا. قرآن فصاحت بلاغت عجیب دے کم سڑے چدا کار شروع کی کنا داغ خزم دا چل شروع کی بولے داغے سیٹسفیکشن نے کی فائل یا مفعول سڑے دخبل فیمیل سیٹسفیکشن نے شکول ہے دا نتیجہ ہی داغ انکم لتاتون الرجال شہوتن یقیناً تا خام خا راتلل کے ناری نوتا پشاوت مندون النساء بغیر دخذنا خز امری خریخ تبل زے سرے کے نازان لبیا بل گوری دادا سے گمراہی و چداغی شروع کرے وقت ادا لگیا ترو سپورے بعد قومن و پر خاص مشہور دی فلانے قوم فلانے قوم فلانے قوم ابن بطوطا اخبل سفر نامہ کی لکھ دی چزلڑم نداغ علاقہ کے میدا شیڈی رولی دو خواہ کما علاقہ کھول اتا سنن والوں ارے پنجاب علاقہ دا موجودہ پنجاب سم رچ دے کا مشرق زموں گا پنجابی کا مغربی پنجابی کا مشرقی پنجابی دا بیماری ال تڑے رہو عغیب پختانہ بدنام کرے کم کسان چے پنجاب کے بادشی بھی نہ بیا اگوری دا جی سمر آگی کے عدم دے علاقوں کی نشت رہ افغانستان کے میں وہ خاص علاقہ دے رہا پارا اڑے لو اے برائی دے دا دو ٹوکوائے خلق دا دا سیز گناہ دے گناہ کبیرہ دے ادا احناف اور آئے پدے کے دارا چدا سے قسم خلق کلونی ویشی گوان پی پورے شی نمبر دیوانی یو کمر رو غرض ویچے بیغم اشد بلن تم قوم مصرفون بلکہ اے تاسو یو دا سے قوم چ زیادہ کون کی ہے وما کان جواب قوم ہے او نو جواب داغ دا قوم الا ان قالو مگر دا چ ویل آخری جو من قریت قوم دیو باسے دا خپل کلینا خپل کلونا خپل کلینا انہو منا سیدتا حرون یقیناً دا سے خلق دے زان پاک پاک کئی تو تیو سڑے بچ کے رہا بھائی ہاں استاب المن منز کی گیا تا مر رہا فی نفس ہی والا مسئلہ رکھ چتے سڑے دے چانا بچ کے بالفرض چدا کار رو سر ان کی نہ سڑے بس وہی استاب وار کے اب وہی چدے دا زان دا پارا بچ کر بولے المرو یقیس والا نفس دادا کا مسئلہ مجھے تا بنی آدم بچ کر نو خلق وا تا پوری تڑیخ تو دے نہ خلاصی کے چرتا دادم الوے مصیبت تے تو دے وہ نہ اکثر خلق یا ہو چاہ دے سے وہی نہ ہو کہ وہی نہ سب پدا سے انداز کیوں جدا گے نہ زور نہیں پائے گی کارا ویل پگائی دا گناہ دے یہ سب معشومانی دا سے الوے اے بل جدا گے عذاب راہ عذاب ذکر بسورۃ الحجر و زاریات کے رضی فان جینا والون اونگ نجات ور کاغلا و داغا حلائم علم رات ہوں مگر داغ خزا سورۃ تحریم کے برازی داغے
چاغه مونږ بچ نکلا کانت مل غابرین غابر هغه چاته وی چاغه عذاب کې پاتې کیږي غابر رست پاتې کیدونکې وهغه درست پاتې کیدونکو نه دی لړل مخه هغه عذاب کې پاتې شو معلومه شو چې د پیغمبر خزم کدا هغه مخالفی هغه خیانت کړو خالتا هما نا خیانت دسی شی ہو آ خیانت دے ہو چ کفر کڑو بعض خلق دا وی چے دا دوار زنانا دی خیانت کڑو یعنی جسمانی حالت روح المانی لکھ لی دی چ ما یقولہ الا الا ولد الزنا چ پخپل یو سڑے ولد زنا ہی ندا خبر ہو گئی وجہ دارا چ زنا یو قبح عقلی دے دا انبیاء علیہ السلام خد کافر ہوئی بے شک لیکن دا جرم نہیں پے کہ دالتا خیانت نہ مراد داغی دغ دے چی دخ پلو خاندان سرا خیانت دا کڑو چی کفر کڑو اخکاری دا خیانت بالا گئی چی دے پٹکڑی یعنی منافقانہ منافقات بے کانت من الغابرین وام ترنا لے مترا باران کو منگ پدیمان ناشنا باران داغے باران تفصیل سورۃ ہود دعا تیا کے راضی فانظر کیف کان عاقبۃ المجرمین نگور سنگ انجام نہ مجرمانو ویلا مدینہ خام شعیبا خطیب الانبیاء و مفسرین خطیب الانبیاء چل ورزی تقریر بھائی سڑی سر اٹول قرآن یادی خدے سنی شی ویلے غریب خطابت چکم دے رائے فن دے علم سر تعلق نشتہ بھائی سڑی سر ادوٹ کی لبی لیکن نمرا بھرپور تقریر کی جٹو خلا کی ادگڑی اور بعد بالکل نہ قرآن ڈے لو مفسری و تقریر تے چوت رہے نا سوئی نو تزان لذان قوت نظیر چالا اللہ دخلے زور ور کی چالا اللہ تحریر زور ور کی ڈیر کم خلقی چداغی خلو او قلم دوڑ یو شان چلی اور ڈیر کم دا ڈیر کم داسی جی اگر تقریر کو لشی یا تحریر کو لشی بعد خلق ڈیر خط تقریر گئی لیکن تحریر دو پیسوں نے دادا اللہ انعامات تھی چبا ادوارو شی چبا نیوش عطا اللہ شاہ بخاری ڈیر خا مقرر ہو تو ملوے مقرر ہو چدش پہ دولس بجے پہ اگلا نمبر رکھو تقریر وہ ترکے میں باغ بیا تقریر کو سار بانگ پور اس سوک بدن ہو دے اور حال آئے یوٹا کے سبق نہ دے عطا اللہ شاہ بخاری لئی سب عالم خطابت فن دے خطابت دے مستقل فن کلا کلا دا حان خلقی وردان کرے اور ڈاکٹر صاحب ٹکے سبق نو ویلے خو گران نگران مسئلہ وے پا دو منٹوں کے اللہ سے حلق لگا پوش کتاب دے لا سو خطابت زان لسیز دے دا سے دا سے علماء ری چاہ منطقیان مناطقا فلاسفہ محدثین پا قبر چود رہی گا اور تقریر کی سڑائی ہوئی جی کم خواہ تختم ہو سا پیسوں نہ پوئی اور داسی زون ہی داسی خدا کا مناطقہ ڈیل ویلے فلسفیان بھائی مفسرین بھائی خط تفسیر کو لکھ ورتے ہوئے لکھا سب مڑائی وغندے لکھ لکھ زور نہیں جاندار لکھل نہیں دادا اللہ انعام دے دا خبر دا مطلب دے دا ما ایکسیپٹ کوا چاہیے اسڑی خط تقریر ہو کے کہتے خا عالم دے پر احمد ہو کے جاہلان بھائی جٹ بھائی لیکن موقع مناسب سر اگلے چسو ورزی نہ بڑے خفٹ گئی دا فن دے فن خطابت والے میں دھوکہ کے گئے تحریر تو گورے ادا قرآن و حدیث فہمے تو گورے ادا بنیادی سنے ویلا مدین آخام شعیبا لے گلے منگا مدین والا ہوتا داغی اور شعیب اغم ویلیا قوم عبد اللہ اے زما قوما بندگی کے ویدا اللہ شعیب دپلار میکیل لکھا شعیب بنی میکیل میم یہ کافی لام ادمی کی لپلار نم یشجر دے یہ شن جمرے یشجر دپلار نم مدین دے اور مدین زوئے دے سیدنا ابراہیم علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام درے زامن دکھنا اسحاق اسماعیل او مدین ادو پیغمبران دی مدین پیغمبر نہ دے وکان اسمو بسریانی یا بیروت سریانے کے نم بیروت ہو اداغل لر نم امو میکائیل بنت لوت میکائیل دلوت علیہ السلام نور بدوا دو دارا انبیاء کرام ہوئی اوڑے خخانہ دان دے آ شعیب دے ڈیر سیزو نہ پکی یو دے شوی دیکھ
د یوې غاړې رشتې د بلې غاړې رشتې د بلې رشتې کمالات قد جاءتكم بينة من ربكم یقینا راغلی تاسو ته واضح دلیل ستاسو رب د طرف نه فاوقوا الفلک والميزان قرآن د دې هم بل شی نه ذکر کوي دې مشرکانو لیکن قوم کې چې کومه برائی ډېره وه مخکې قوم لوط کې تاو کتل برائی هغې کې تلوتو هغه مخکې ذکر کړل د هغې نه منع کړل د دې دا مطلب نه چې شرک نه منع کړي شرک نام بیا مخکې منع کړي موسیٰ علیہ السلام په باره کې برست راشي او ځای کې چې د خپل قوم ارسل مایې بنی اسرائیل ما سره بنی اسرائیل لیگا الله ما ترخبی ورته وي که نه الله ما ترخبی به نیشنلیانو کړه دا کتاب او تقریر به وکړو چې موسیٰ علیہ السلام صرف د قوم د نجات دپاره راغلو اسلام اسلام نه پکې هغه آیتونه پیش کړي لکه دا سورۃ الاعراف نه دی کتلی قرآن ډیر مظلوم کتاب دی سیاق سباق نہ ہٹ کر خلق خبر گئی عطا سم لگیا دی ماتھ دلائل پیش گئی چہ سیاق سباق دا سے دا سے اٹو خلق گئی دا سے دغ آیتوں چہ پیش کیا غزے کے چار سل مائیے بنی اسرائیل نو خبر ختم شو کان دعوت خبر ختم شو بیا نبی دسی شی ہو آزادی قوموں لے خلے نہ نم ورکولا قائد اعظم دی مرکولا انبیاء او کار یواز دغ نہیں غلط استدلال نہ کئی خلق علامہ ترخوی لکھ لی تھی دغ چی موسیٰ علیہ السلام چکم دے ارے چار سدے ہو ادا علامہ علامہ نہیں بس سنگ چوس خلق کر چاہتا علامہ ہوئی مجدد سیب دی چکل وفات شن خلق چاہتا علامہ ویل مولا دبی اعظم علامہ شو اپلانے اپلانے علامہ شو بس شرم شرم دے سم شرم دوٹے کی نہیں ویلی آغا علامہ شی دو جملو په خبره نه پوهېږي هغه مفتی شیخ مشکات المصابیح پڑھاوی شیخ الحدیث شي یو رمضانی دورو کې شیخ القرآن شي داس ظلم ده ظلم انتها ده د نمونه بے جای استعمال م کوې دا غلو د په اسماو کې ګناه دی څومره چې یو سړي کې پوهې ده بس هغه مره پوهې ده که ته چاته علامه ویسل وشي استاد نه بهترین لفظ عربی کې ول نشته ده استاذ دا بنیادی سی دیکھ تلمیز او استاد دا بنیادی سی سنی احادیث و کتابوں کے دغرا جی زیاد نہ زیاد دعوا ہے دفلان کی شیخ دے شیخ منی استاذ بس ٹھیک ہے دا قسم القاب خون نہ کہ داخلک بڑی خوشحالی یو سڑے چاہ پدا سے اسما خوشحالی کی راغ علاج دماغی پگار دیکھ ایسے گندا الفاظ قجات کوم بئی نہ تم میر رب کم ترخوی دغا لکھل چدا قومیت باغ ثابت ہو دے آیتون نہ چے ارسل ما یہ بنی اسرائیل قومیت دا قرآن سر خلق دا نخری گئی اغاد توحید دعوت ورکڑ رے اس دا وقتی درس کے ویل چاغاول دعوت ورکڑ رے توحید قال يا قوم اعبد الله ما لكم من اله غيره قد جاءتكم بينه من ربكم دي نقصان سره دي پناب تول کے روانے کی فاف الکیل ناب تول کے نقصان مختلف اندازو نہیں ہر زمانے کے جدا جدائی کلا خدا شوشی چ ناپ او تول کے کمی تا سے نیولی بالفرض بتا دے وے دو سے راچولی خدل تب لان دے شے دا سے انخلولی ور سرگن چے دا پرلا بدر نہ یا امر بے کم کلی بتا دے دو سے رخ کری لیکن دل تبیر وانے کلیخ کل ویدا سے کلی چاہ دوسیری کن آگے کٹ کلیخ ناگے نیسا شیل رکلیخ بتا دا بخکاری دوسیری لیکن میانس کیا کمیخ اسو با گینور طریقے مرا ہوتے مختلف قسم آ گیج والا آ خواگی کن گیج والا آ خواگی یا دا پیٹرول والا ڈیزل والا چی کمی گوتے گئی آ گیج الگ فضولی تا دا والتا دو سو بخکاری میانس کے پاکے پنزو سمجھے تو دا خم دی لیکن دے طرف تو مگو راچ دا پیو کے اوبا چی نا دا سو شیرے پیو کے اوبا چی تا تاوی دا کلو سیر پی دی نبی بی بی تلو نو چیوی تا یہ ناغا سیر نا کلو ام نیخ ولی خلق دا فرس کلی چی پکور کے کما پیالے دا نا پاو دا نو سلور پیالے ور کی دا سیر شو دا کیل کے کمی نیخ دغم کے میشے اور دام کے میشے چتا پکی اب گڑکڑی یو پیالے دگا یو پیالے خو پہ نہیں دی گا تا زیاتے ہو گئے یو خدا گئے تب پے ہوئے بل جگہ تب پیو پہ قیمت خرچ کر
ومخدل تموف تري بدي ملك ودا دا كيل او دا وزن كمي دي ادا كي مختلف طريقي سر گئی اڈیر پگے عجیب و غریب مجھے رستم کے طالب علمان کا رستم کے آجی سے وہ تے ظالم اجی سے اگر دال سرا وصل گئے وہ دال سرا لیکن خرگ ورد ظالم اجی سے ہوئے اگلے وے چکل چا شرشم روڑ نہ بوے سبحان اللہ گیرے ویلا سو ارے کدڑے واچو نہ مزدور و پائے وانے پو ہو جدا سپک دڑے یادی درن درن دڑے یادی اگر نہ پدرو نہ گستو مجھے بیا بیا کل ور کول نے بیا الحمدللہ پگیرے ویلا سرا اسمر ظلم دے یعنی شوکے خدا چ سبحان اللہ الحمدللہ او گیرے دم ساتھ لے پاغیم گتو دا رامی دو اگت دے کھول دا چلو کما دا مسلمانی رکھ بس تا یا فلائنگ کوچ تا بسڑے روخی جنتا تا بس وہ گرے بخری لی اتر لگول سنت رسول لی دے پر ایسا لگ خر سی اتر تا بیرا گرے نسا دیا ہو عجب دا دا من کار دا گرے ہمیش دا پارا زمون کار دا گرے چو منگ دین دا پارا دنیا استعمال ہو اگر ملاوٹو نا دا عرص عامی مٹائے وا لڑ شنا بسوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں مٹائی خوک سی زبے خوخو اور تو اگر داؤ خدا نہ دے آ گڑم نو آ کجور دا دروغ دروغ حوالے اور کول دروغ جنے خبر ہے کول دا زم مزاج جوڑ شے ادا تمرا عام شیوی دی بالکل قد جاتکم بینتم من ربکم فاعفوا الکیل والمیزان تاسو ته واضح دلیل راغلی دی ستاسو رب د طرف نه فاوفو نو پوره کوی الکیل کیل پر مونږ ویلو یو پیمانه ته جوړه کی هغه تللی بازار کې د پوې د پاره لوخی جوړیږي ابا کہ د هغې گیج معلوم شي چې دا پیپه دومره ده یا په دې کم خلک چې تیل اخلي خرڅی نه هغې سره هم یو پیپه یو معلومه وي چې دی که څومره راځي دغې ته کیل وایي شکرې وتله بس څومره دی بږي پائے بڑے رسو پڑے نہ کھی دے تاغے برابر کہ سب ارسو کئی نیچے ہو برابری دغال کیل لے ول میزان او تول کیل و میزان کے تول کے او پناپ کے نقصان و کرے پکیل کے گزم شامل لے گز گز خلق راکھی کا بڑا کرنا آپ پورا کیل نہ دے زمک کچ کے علم پدے کے شامل لی نہ پوئے گی او سڑے مرلنی میں اوئی رہو ہوئی دا مرض آگ قوم کے دا نم دے قوم کے راغل دے عجیب دا چلک ہوئی منگ موحدین دا مغل نقصان نہ رہ گئے ننم قوم کے دا سے ظلم موجود دی دا نقصان دہ دے دی ایمان دا پارا پدے بان سڑے دا دخول اولینا جنت تا محرومش دا گناہوں نے سوکی دے اول زل جنت تا نشت لے دے باول دے گناہوں نے حساب دسر کی التا کے بعد دا گناہن رجو لشی پاکو لے بشی دا سے قسم خلق دا پلیت خلق دے دا پلیت ہے دین جہنم کی ونزی آگے نہ روز تو بیا دی جنت ترا دے التا بیا حدیث کرائی دے لے اور تالاب جو کرے آگے کہ دی پمپنگ کی دا گناہ چکم اثر دے تو بیا پاگی لری گئی تو جہنم اثر تم لری گئی خدا کے باوجود اکم چ دخول اولی سر تلی گنا اگر یہ پی جائیں کہ ہاضا اتقا نار دا دا اور خلاص ہوئی داغ دے سڑے ہوڑے شرمی کی پتے بانے بولے کہیں دا کرو نہ کہیں کر دے سو پیسو دا پارا منگ دا کارو کن یو ہمنگ زان لا آخرت ہم تباہ کہ ادویم دا چمنگ خپل قوم ہم تباہ کر پپیو کی منگا بالفرض اوچ پے میں لو کلل نہ بس چل گئی گردے بس منگ خراب ہوئی جگر بخرا ہوئی میدا بخرا ہوئی خپل قوم وجود ما خراب کو دا پیسو دا بارا دا قوم دشمن شو ملاوٹ کو ان کی دا قوم دشمن دی انگریزان قوم سردا چلنے گئی تاغیش ہے ایک نمبری اور جسے پلی کلی اگر پکی یعنی بے ایمان ہو کے داغی دا حرکت تے اگر کی تجارتی دیانت داری شتا دے جو منگ ایمان ہم تباشے دے منگ کی تجارتی دیانت داری منشتا بیا منگ رٹول نخ مسلمان شو کمزور ہے یار رکول پکار تھی فاؤ فل کہہ رہے ول میزان نہ پورا کہ نہ پوتول
ولا تبخس الناس اشياء مكم و خلق لا داغي سزنا تا چه پیسے واغسته خدا غل اوس کر نو پورے اور کا کلو پے دی وی نو پورے کلو اور کا پے کے دی وب نہیں اپوازن باندې پورا کا لیکن خلق دانا منی حاجی صاحب یا بل سو گیتا ورته بای دا کلو نه دی یا سیر نه دی پر مخ بیل راوشت دی بل دی والا دن یعنی مسلمان دومره بد اخلاق شوی دغه تجارتی اخلاق هم نشته تجارتی اخلاق سے ہے دیانتداری تجارتی اخلاق زان کے پیدا کا دا انسان کامیابی ایمان بنیاد نہ رہے دا انسان کامیابی پا دنیا کے پا تجارتی اخلاق ہو دا اگی ترقی کی دا ایمان دا وجہ نہ گئی دا تجارتی اخلاق ہو دا وجہ گئی کم سڑے چی مسلمان دے او دا حرکتو نہ کئی نو خلق داغا نہ خرید فروخ نہ گئی اگوی دماغ کار خراب شے خرابی کی بنا دھوکہ گئے یا نرمی نے کہی چا سرا لین دین کے نرمی پکاری یہ اس لیے سرا پیسے نہیں نو خا انداز مائیں داغا نہ قرض اگاڑے نرمے سرا مطالبہ کے داغ سزو نہیں چدا زموں گے صحابہ کرام کے تابعین تب تابعین کی موجود و عقید دے پذریعہ مان اسلام رسول ہو منگ پخبلا دو نمبر ہے بان اسلام بدنام کا مکم و خلق الداغی سزنا ولا تفسدوا فی الارض فساد مکہ پس مکہ کے رسط داغے دے اسلانا تو چاہے ناپ تول کے کمے کے عزم کے و فساد راضی ہو اب خرابی کی ذالکم خیر لکم سیو فلسفہ خبل کے کم چاہے حادیث کے راضی اغستن کے دا کوشش ہو کی چاہے دکاندار یا دا بایا خرسون کے دے دے مرد وسلور پیسے ہو گٹی خیر دے خوشے دے خرا کی یعنی گاک دے پدے نظر مانی جی اور دکاندار چ لین دین کئی ناغوی زما روڑ دے دو سلور روپے بتے کمے اگٹوں بیا گورا چ تجارت کے برکت راضی کا نہ راضی تارا حدیث مفہوم دے وہ گا کسی دے دا پارا چے شلیدر نوٹ بول اور کو اور دکاندار ہی دے دیرا پارا چے رسوم بدے داغا شے وہی دا کم کہ جمنگ وقت رو تجارت دغ اصول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود لے دی چ دوڑا بعد دیوبل ناسحی دیوبل خیر بلٹی عرصہ وسن ذالکم خیر لکم داستادا پارا غوردا کچریے تاسو مومنان ولا تقودو بکل صراط او مکنے پہر لار بانی تو عیدونا چی خلقی روے دیبا کنا سل دشے ولی سلام کلیتا لارو بانے مستقل اخلق بے رول جلد گورے فلانے سڑے دیکھا آمونگ سرم شوی دیکھا خلق براتا دا غلطے سڑے بناستو خلق و طویل تپوس بے کا پلان کی کور بکم نہیں پلان عقل سے اخو وہ ابھی ہے چاہ بھائی ان دشے ہوئے تو گجرات جموں گی عمر کرے پہ پیش ہو وہ شہز اللہ صاحب اللہ دے بخے اگر تے ہو پرویز ہے اگر یہ مرے نہ ہو سڑک لے رہو با چولتا برابر کو نہیں اڑم بھی چل رہا تھا دل تک دائی خلق دا حق پروس تو مقابلہ نہیں شکو زے پتہ پراپے گنڈی کی لانے وہ ابھی شعر ادا پنچ پیرے ادا لے دیس دے ادا دا سے شعر ایس بنے شعر تو بس سیدھا سادہ اسلام تخلق راولے اور خلق دا کرنا کوئی اب قرآن چوا ہے نہ پوئے بچے جی دادا پخوان دخل کو مزاج دیں پر یہ چرتما خراب ہو ولا تقدو بکل صلات ان تو عیدون خلق کی روے چل دک بڑے شعیب دے ادا چل گئی سڑی سر ادا چل گئی ڈیر جادوگر دے اچھے خبر دے والا اور یہ دیکھنا کیا دے بلخوان دے دا کہیں دادا خدا حق نہ خدا چکنا بھی آخ لگ نظیر و تصدون عن سبیل اللہ من کول کوے دا اللہ دلارنا منا من بھی آگا چالا چا اگر ایمان روڑے پا اللہ و تبون آئے وجا تاسو گورے پائے کے کو گوالے وسکریز کن تم کلیلا یاد کے چکل تاسو لگوے فکثرکم دا اللہ ڈیر کڑے ڈیر والے دا قوم دا اللہ نعمت نے اس رائے زمون پخل کو بچے دو ہی اچھے بانے عمل کئی قوم کا مجھے ڈیر کا مڑا کثرکم دا اولاد ڈیر والے دا اللہ نعمت تے وانظروا کیف کان عاقبۃ المفسدین گورا سنگ و انجام دا مفسدینو و ان کا طائفۃ منکم آمنوا بالذی ارسلت بہ کچری یوڑل پتا سو کی ایمان روڑی پائے سو جز پہ لے گلے شیم یعنی کہ سو کی ایمان روڑی و طائفۃ لم یؤمنوا ابل اللہ سی چگی ایمان نہ روڑی مروڑے نو فس بھی رو انتظار کرے تردے پورے چ اللہ فیصلو کی زموں گا استاس و پمینس کی
وہ خیر الحاکمین هغه ډیر بهتر دی فیصله کوونکو کې حاکم نورم کېدای شي کنه کنه شي کېدای حاکم نورم کېدای شي دا کفر نه چې پلان کې حاکم وګڼو بل څوک هم حاکم کېدای شي کله چې خوارج دا قسم خبره وویله چې لا حکم الا الله او لا حکم الا لله نو سیدنا عبداللہ ابن عباس فرمائل دا یو قول لے لیکن مقصر ادا نہ دے قول صحیح دے لیکن مقصر ادا نہ دے غلط قول ہے وہ غلط قول قال ملو الذین استکبروا من قوم او ویل غٹانو دا یہ کسان نا چزان الوی گن لے دا غد قوم نا لنخرجنک یا شعیب شعیب علیہ السلام دا غی کلینو قرآن ورتا خواہم ولی ویلی دی دا غی مسلحو کما تا تو وقتی قیدا و خلا چر زیا خا او یا قوم یا قوم جی دا قوم نہ نو دا پئی کی ملما زگہ تا بیا دا وے جی کستا سوکوے گنا ستا سوکنے وے ستا راحت دا بدا ویل جی زما سوکوے کاش نہ خبر وے لنخرجنک یا شعیب خام خام بتاو واسو دخپل کلینا والذین آمنوا معک کسان چی مرگری تا سره په ایمان وروړو کې من قریتنا د خپل کلی نه او لتعودن فی ملتنا عود څه ته وایي عود دې ته وایي چې سړی دې لړ شي بیا واپس راشي یې ته عود وایي دا شعیب علیہ السلام خو پخوا د دې مرګری نه وش پیغمبر خو کفر کې نه وي څنګه دې وایي چې لتعودن فی ملتنا دلته عود د دخول په معنی دی واپس کېدل نه داخلېدل او لتدخلن فی ملتنا یا بتو داخلے گی زمونگ پا دین کے واپس کے دلنا داخلے گی وا زمونگ دین کے قالا ولو کننا کارہین ناغا ورتو ویل آیا بیاو مونگ داخلی گو اگرچی مونگا بدگن ان کی کہ دستاسو دین تک مونگ رازو نمونگ با مکرہ یو مونگ دزلن استاسو دین غورا نگنو تو دین خواگئی چاگا سڑے دزلن اگنی دیکھیے وہ ڈیر عجیب نقطہ رہا اگر دارا جستا مرگرے باغی چاہ دزڑ نہ مرگری شوی کہ سمرا تو دوجے مرگری شی نہ سبا بدے بلخوا تختی پدے ودا کم خلق چھ خرسی گا نا پدے دینی جماعتوں کے یا پس سیاسی جماعتوں کے تو گو آنند بھائی ہوئی نہ سبا بل جائی نہ رس بل جائی راولے ہمارا آ تو پسی جی نہ نظریہ تو مرگری خرسی دن کے نہیں داغی ازل کے جتا کم خبر آوا چولا اغاغی قبول اکڑا بس پاگے داغی کمپرومائز دے پتے وجہ خلق پہ پیسو ماخ لے رکھ لے پہ پیسو جتے کم سڑے والے سوا چے بل والا زر سارا سیوا لس روپے ہم ورگئی کنا تا سرے اس کار نشت قد افترین اللہ کدے بن یقین مونگ با دروغ ویلی پا اللہ باندے ان عدنا فی ملتکم کمونگا داخلی شوز تاسو پا ملت کے بعد از نجان اللہ من حاضا رستو دینا چے اللہ بچ ساتلی یو مونگا دا دینا وما یکون لنا زمونگ دا پارا مناسب ندیان ناو دفیا چی دی کے اور داخل شو اللہ یشاء اللہ ربنا مگر ہاں کہ اللہ واری رب زمونگ ازان لمسل دا او شامل دے رب زمونگا ہر سیستا پہتے بار دے علم زمونگا دا رب علم ہر ست شامل اے علم ما کان و ما یکون امام قرطبی ہوئی علی اللہ توکلنا پا اللہ زمونگ توکل لے ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق و انت خیر الفاتحین پخوا بیدا ویخ امام استاد سے بدعا کو لگا آخر کے بیدا ہوئے پمانے نہ پوئے دن کہ پمانہ بانے پوئے دا پا سیاق سباق خبر بسم ہے وہ جگہ لے بی سیاق استباق لگا کہے کہ نئے اقتباس لگا چل جوڑ شنا ربنا افتح بینا و بین قومنا بالحق اے ربا فیصلہ ہو کے جدائی را والے زمونگا پمیز کے و زمونگ دا قوم پمیز کے بالحق پہ انصاف ما دین اخلاص کے و دین مان اخلاص کے بدی عذاب را والے اب یہ قرآن آئے تھے ویلے نو ویلے ریٹک دے مفہوم ہے خونہ پوئی مطلب ہے پیدے دا دعا بینا کو لے وانت خیر الفاتحین او یہ تا بہتر دو جدا کو ان کو نا ڈیر بہتر جدا کو ان کے را خطیب الانبیاء نہ دے کم انداز کے دعا گئی سو بھی پوئی کم جسے ہوئے اویل ملا دا کسانو چ کافرانو دا پا قوم کے لین اتباع تم شعیب ان کتاسو اتباع شعیب اکڑا تو یقیناً یہ بدا وقت کتاسو خام خا دا نقصان انا فاخذت ہم الرجفا ناغیم زلزلی انیول فاسبو فی دارم جاسمین
نشول هغه په خپل کورونو کې وختي نه معنا ګره اون دې ګره پړے مرے اون دې ګره پړے مرے الذين كذبوا شعيبا آكسان چې درو دنه ګنل شعيب قال لم يغنوا فيها داس شو گویا کې اډو وخت نه تیر کړي په دغه کې تبا دا وهم نه جلته کې دغه یې وادیو الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين کمو کسانو چې شعيب تکذیب کړو دا تاوان یانو فتولى عنهم دین د تحسر الفاظ وی روان شه داغینا عذاب چې پراغ لاړ او ویل اے زما قوما لقد ابلغتكم رسالات ربي ما هو تاسو ته د خپل رب پیغامات رسول یو ونصحت لكم او تاسو خیر ملټولو او تاسو خیر نه مننه فكيف اسى على قوم كافرين زسنگ افسوس وکم په کافر قوم وما ارسلنا في قريه من نبي دته وی ابتلاء بالنعم والنقم الله نعمتونم ورگی خلق لا د دې د پارا چې رب پیجنی دا احسان و منی یو طرف ته واپس شي او چې کله نه نه الله سزا گا نه ورگی و ما ارسل الله نه لګلې مونږ سوک رسول فی قريه او نه لګلې مونږ په سکلی کې من نبی ان سوک نبی نبی یا رسول چې لیگو نو الا اخذنا اهل بالباساء والضراء اخذنا خو الا سره نه لګی الا كذبوه فاخذنا الا كذبوه فاخذنا ولے پرند ویلو چې الله ترکه مې رسول نه لګلې او رسول پیغام نه رسوله نه الله قوم نه تباہ گئی نو هر کریتا چې مونږ نه بیو لګو الا كذبوه نو خلق واغت دروغ جنوي فاخذنا اهل بالباساء والضراء نو بني ول مونږ د هغه باشندگان بالباساء په سختو والضراء او په مرزونو لعلهم يضرعون تضرر سے دوئی خضوع انقیاد الاللہ اللہ تعاجزی دا اللہ فرمان برداری دے تضرر ہوئی وَدْرَّائِ لَعَلَّهُمْ يَدْرَّعُونَ تا دیرہ پارا چی دی عاجزو کی تضرر کی ثُمَّ بَدَّلْنَا مَكَانَ سَيِّئَةِ الْحَسَنَا دا گورا بلزمیخت ابتلا دا گنا بن نعم و نقم اول مو پہ عذاب راوستو تا دیرہ پارا چی دی اللہ ترجو کی تی رجوع نکڑا ثم بدلنا مکان سیہ بیا بدل کے مونگا پزید بدے الحسنتا کامیاب تکالیف بیمارے چرات لے کار ملٹا گو کامیاب راوستے خیستہ و جدو نمبر کل مال دولت اولاد نمبر کل رسکو نمبر کل ردی خیال لاو چرے گا نمونگا خیو حتی عفاو حتی نمو فی انفسهم و اموالهم حتی نمو حتی عفاو میں تردی چی دی دیر شو دیر شو بچی ډیر شو حتی نماو فی انفسهم و اموالهم لغت سره تعلق دے کشاف حوالہ پہ اور پسی لکھا کشاف کی لکھی حتی نماو فی انفسهم و اموالهم تردی چه دی مالونا اولاد دا ډیر شو وقالو دی بویل قد مسنا بان الضراء والسراء یقینا رسیدل دی زمون مشران تا تکلیفونا خوشاله پدے کې وشو چې دا خو بس الله مونږ لرا کړل کنه مونږ ته ملو شو الله نه مونږ ته ملو شو دیتے استدراج وہی مخکی ویلی دی سنستدرجهم من حیث لا یعلمون فاخذناهم بغتتا نمونگا ونی ولدی ناسا پاهم لا شرون پدا سے آل کے جیدی ونپو دل ولو انا اہل القرآن منو واتقو دا قصص سر متعلق آیات تی 96 آیت نوالی تر 102 پورخ اور یقین لیگلی ولو انا اہل القرآن منو کچر کل والو ایمان را وڑوے ایمان پسرا وڑے پا اللہ وتقا زانے بچ کڑے د شرک نہ سنا اشرک امام قرطبی ہوئی آمنو باللہ وتقا شرک دا نکترا دا خپل گوس لفتانا رحم برکات من سوائے ولرد خام خا پرانستے بے و مونگ دیبانے برکتنا دا اسمان نو دزمکی دا اسمان او دزمکی برکات پس کی دی ایمان روڑا خالص زان د شرک نہ وساتا خلق بلے گیا چدا ول سعودیان را لیگی وے او ٹھیک دا صحیح وے کلیہ خدا سره موجود دا قرآن کی ایمان روڑا تقوا خپل کا شرک مگوا تو گورا چے اللہ سے گئی ولیکن کذبو لیکن خلق و تکذیب کو فاخذناهم نما مونگ دیونی ول بما کانوا یکسبون داغ عمل نو دوجے چ دی کول گرفت انسان دا عمل بغیر ناراضی افامن اهل القرى آیا پامن دی کلو والا زان پامن مگنے
پدی بنیاد دالا دا عذاب نہ ار وخیری گے چھ زمون کا بدا ملے ڈیری دی زمون کو تا ہے ڈیری دی بل میں یاد ہا دچ کما خبر استا زین تا گزوم نادا گزوم چھ بل میں یاد ہا خپل زان یاد ہا نہ اسلام ودیم کی گیو بل تا غلط نسبت ہم نہ گئے تا سو مانا نہ یہ خبر او زستا سو نہ نیم خبر ہر سڑے خپل بد عملی یاد ہے چربا مونگا ڈیر بد عملی یوز مونگا ڈیر غلطی کی گی مونگا معاف کی یہ تو بل بل یاد ہے پلانے دا کئی پلانے دا کئی دا تا دا اللہ قلم دان استعمال کرے دے دا مکو ادا پتہ نہیں لگی گی چتا غورے کا غور دے اچ چاہتا پتہ نہیں چاہتا سو غوری دا اللہ تا پتہ کدے خلق ایمان راوڑے تقوی اختیار کرے مونگ باپ خامخا پرانستی پا دیمان دے برکات دا سمانا و دزمکی نا لیکن دی تکذیبو کا نمونگونی ول دا دی دا گناہونو دا وجی آیا پامن دی کلی والا کلیوال لزان دا اللہ دا عذاب نا پامن نکنی آیات یوم باسونا چراشی دی تازمونگا عذاب بیاتن دش پی وهم نائمون پدا سے حال کی چی دیو دی زان پامن مکنے دی وجنا ما سوتن چس ملین استغفار وائے دروز دا گناہونا استغفر اللہ اللذی لا الہ الا ہوا الحی القیوم واتو بولے سید الاستغفار دیتاک کیونکہ چی الحی القیوم پاک اسماء الہی دی اسماء حسنا زان دا گناہ نا پاک کا اللہ تا زان ابخا اللہ نے زان ابخا چی رب دے ابخی اس پہ پتہ نہیں لگی او آمنا اہل القرآن یاتی ہم باسنا دوحن آیا پامن دیکل والو دا دے خبرنا چراہی دیتا زمونگا عذاب دوحن دش پہ دش چاش پا وقت کے وہم یلابون پدا سے حال کے جدی لو بھی کئی دا گرمی دا چاشت اور دش پہ پا وقت کے اکثر عذابون نرازی تو پکار دائی جدی وقت کے سڑے سو گناہنم نکئی او بل دارے چی استغفار ہوئی افا امنو مکر اللہ افا امنو آیا دی بیری دی مکر اللہ مکر عذابوہ و جزاؤہ علی مکرہم آیا دی پامن دی بیری دی دا اللہ دا عذابنا فلا یا منو مکر اللہ نزان دا اللہ دا عذابنا پامن نگنی اللہ القوم الخاسرون مگر زیان من قوم نفع بخش قوم آگئی چاگی زان دا اللہ عذاب کے ار وقت گرفتار ہوئی نیخ دے با فیدہ دائی چاہ دا تقوال اللہیت بڑی رہی گی او چے سڑے ہوئی چے نا نا زخو پاک پاغن دے او ملیک ہیں وہ تو دکی دا تصور نرا جی چرا اللہ عذاب پا مام رات لیش اولم یہدے اللذین ارثون الارض اولم یہدے یہدے بمانے یتبینا امام قرطبی لکی دازے ایسے نو کلاوی گی اولم یہدے آیا ندخ کار شوے للذین حق کسانو تا یرثون الارض چھ مالکان شوی دزمکی خلق پدے خبر ندے پوشوے چنن دزمکی مالک دے دارے چھے کم زیبا آئے ناستے ہیں زمانہ مخ کے دارے چاہو دا جماعت مخ کے دے چاہو زمانہ مخ کے دے چاہو تازو خپل خپل کور کے اگو رہے دا کور زمانہ مخ کے دے چاہو پدے لارو کسو کے زمانگ نمخ کے سوک گرزے دل قرآن دا ویلغوری دا مرگ رایا دے مرگ دے دا پارا رایا دے چھے منکی خرمستی رانشی اولم یہ دے آیا ندخ کارے شوے للذین آئے کسانو تا یری سون لردا چرن مالکان شوی دی زمکی زمکا دے جیداد دے کور دے و دے دا نگوری ممبا دے آلہا دے دا حل نرستو تو دیکھے ہم اخی بل سوک پا دے گے دل دی جماعت کی امام بل سوکو پا موسیلہ بل سوکو لڑو یہ وقت بدا سے راہی چی منگم دمازی حصہ جوڑش مرگ برش مرگ چے انسان تیاری دے سمیخ اللہ نشاو کچرے منگاو غارو اصاب نام بزنوبیم دیل با عذاب ورکو دید گناہ دا وجہ دید گناہنو دا وجہ اور منگ با محر وو دید پدرنو بانے ندیبا فهم لا اسمعون سمل قبولیت مراد دا فهم لا اقبلون قبلین نا پدے وجہ ادا چلکو تلک القراد اگر کلی دی نقصو علیک بیانو منگتا تا منم بایہا دید خبرونا دید خبرونا بیانو تالتا نویخ ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات او یقین راغلی و دیتا رسولان دی پخکار دلائلو نو داخلک لیومنو چی ایمان را وڑوے بما کذبو من قبل نو داخلک چی ایمان را وڑوے بما پدے وجہ کذبو چی تکذیب اکڑو من قبل دینا مخ کے لا نسلم پڑے رہے ناستے نمانی چی نمانی نبس یا نو یا داو آیا فما کانو لیومنو نو دی چی ایمان را وڑے بما پاغسو کذبو
چې دا غي انکار کړو من قبل اول اول دا بالکل هغه شان دي چې لا تګون اول کافر مې چې راتلو سره ته خبره ته وګ نګدې چې سوې پراپیګاندې نه متاثر شي پلانې راغې ته نه منم دا سنا کذالک یتبع الله کاف و مان لام کذالک یتبع الله لذالک یتبع الله یو سړی چې دا هغه سر کې دا خبره جوړ کړي چې زه به نه منم نو الله ته هدایت نه کوي ذہن دا جوڑا کا چو وبرو کہ صحیح خبر وا دلیل ورسرو نمنگا معشومان نیو او بے منو او کنے دلیل پگے نو بل سشے ون من وے دسر نہ توے لا نسلم لگا انجام دا کذالک ایت با اللہ او پدے وجوان دے تے دے وجنا دغشان اللہ بندے زلنا دا کافرانو تاری پذرو مہر وئی وما وجدنا لاکثرہم من احد احد نہ مراد وفا دلوز اور نہ مندل منگا لے اکثر پدی کے داکثر دا پارا من عہد وفا دلوز مشرقین کافران وفادار دلوز نہیں ادا بد قسمت ہے نند مسلمان کار دیں وہیں وجدنا اکثر عمل فاسقین اور یقیناً منگا مندلی دے اکثر پدی کے خام خا و تلی د توحید نا ثم بعثنا من بعد موسیٰ بآیاتنا الی فرعون و ظلم وملئے فضل مو بہا دے دینا دویم باب دے آیت 168 پوری جی دے کے واقعات موسیٰ علیہ السلام با ذکر گئی رمبنے دعوے سرب تعلقی توحید تسلیم گئے اتباع دما انزل کوے رسول پسیم روانے اور دے کے واقعات موسیٰ علیہ السلام شپک مقامات کے مفصل بیانی بیاولے گمونگا من بعد ہی من بعدہم منے من بعد احلاکہم تے دے قومنو دا ہلاکت نرستو بے آیاتنا خپلو آیاتنو سرا فرعون او داغا ملعتا موسیٰ ملے گلو فظلمو بہا ناغی ظلمو کو بے آیاتنا واندیخ تو منگا دا آیاتنو نے انکارو کو فکفرو بہا عنادن رست بوئی و جہدو بہا وستیقنت ہا انفسہم ظلم و علوا دا کفر دے دا دے رو خلقو کے دے و جہدو بہا انکار اوکد آغینا وستیقنت ہا انفسہم حال دارے چزلو نے یقین کرو ننم دیر خلقی پوئی ہی جو دا خبر اٹھیک تھا لیکن جہد کی ولی ظلم و علوا ظلم کو ان کی ازان لوے گن ان کی جنا زخو پلانے ہوں زمونگ جماعت دٹول نہ افضل لکھ کہ خبر اٹک دے نہ منو قرآن وایا سم وایا وجہ حضو بیا وسطی کنا تھا سو تو نمل کی سوال سایت کی تدید ظلم تذکرہ تھا سوما باس نام امباد موسا بیا لے گا منگ دید ہلاک نرست موسا بیا یا تنا دخل معجزات سرا فرعون او داغ ڈلے تا فظلمو بیا ناغی ظلم کو پدی لے گلو باندے زمونگ تو نبوت نے انکار کو نو گورا کیف کانا عاقبت المفسدین سنگ و انجام مفسدین ہو رمبنے مقام داوزی 126 آیت پورخ وقال موسیٰ یا فرعون موسیٰ ویل اے فرعون یقیناً ز رسول احمد رب العالمین رسول احمد رب العالمین رسول چراغ رسالت کے رمبنے پیغام راغ حقیق علی اللہ قول اللہ الا الحق حقیق حریص پماند حریص حرسناک ایم ددے چن بویم پا اللہ وانے مگر حق دروغ بنویم حق بویم یا حقیق لائق دا زما د شان سرا دا خبرہ چن بویم پا اللہ وانے مگر حق حق خبر بکوم قد جیتکم بآیت ببینت من ربکم یقیناً ماراوڑ تاستا بینہ ساز رب د طرفنا فارسل مائی بنی اسرائیل نولے گا ماسر بنی اسرائیل آزاد کا ماسر بنی اسرائیل دا جملہ ہے صاحبان تے استدلال کی سورۃ یونس ہو گورا سورۃ یونس لسم سورت تے آیت کریمہ 78 مخنا معجزات وہی بیا وی قالو اجیتنا لتلفتنا عما وجدنا علیہ آبانا وتکون لکم الکبریاء وما فی الارض وما نحن لکما بمؤمنین ایمان پسل رلشی پکلمے توحید منگا استاسو باندے
ایمان لرون کی نیو ستاسو کلمہ توحید مغنا تسلیمو قرآن انداز دے قد جئتکم بینۃ من ربکم حقیق لا اقول الا الحق قد جئتکم بینۃ من ربکم فارسل معی بنی اسرائیل نازاد کا ماسرا بنی اسرائیل قال اول ان کنتا جئت بآیت کتا سب معجزہ راوڑی فاتح بیا ناغ پیش کا ان کنتا من الصادقین کجریت رشتی نونا کتا دا اللہ رسول معجزہ پیش کا فالقا عصاو ناغ پلا کونٹے او غرزولا فیضا یہ صوبان مبین ندا صوبان مبین غٹ مارو خامار اچھے کلے موسیٰ علیہ السلام لے بطور معجزہ ور گئی نبیا صوبان نیخ فیضا یہ حیت تسا نرے مارو دیکھیں خلق تضاد پیدا کی ہو دے اور تحیی ہوئی بلے صوبان ہوئی بے دیکھو حکمت ہے اللہ حکیم دے خپل پیغمبر تا چی بطور معجزے ورکو انو حیو چی دیتے انہی یری کی دا غیب آجو تے غوی یری تیختے اکڑا ولم یعقب شادہ نہ قتل اسباب انہی یر شرک نہ دے اسباب انہی یری دل اخپل دفاع کول لیتے شرک نہ ہوئی موسیٰ علیہ السلام مار نہ ہوئی عدلتا کہ فرعون پہ رہی نزکت صعبان جوڑ شوئے آیتنوں کے دزاد نشتا زینہ مختلف تھی فیدہ یہ صعبان مبین بیاسا پا غٹ خامار اخکارا دائیو علامت ونزایدہو اور آوے باسو اخپل لاس لاسونا باغو ترخ کی نیولو اگر چرو باسل فیدہ یہ بیدا للناظرین آید بیدہ چی خلق ہوئی پدے وجہ ہوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بارک وی حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیزاداری حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیزاداری آج خوبا ہما دارند تو تنہا داری تو یوسف حسن پیغمبر آتا کے دے تو عیسیٰ دم تاثر دے اور تاثرم ید بیزاشتا معجزے کو پیش کر دیا آج خوبا ہما دارند دا کل کل رسولان چکمے معجزے لری کنا ٹول پیڑا تو تنہا داری اگا اللہ تعالیٰ ٹول ادھر کر لی یوز ادھر کر لی شکل بے جدائی خو آگا پکے سڑے کتش ید بیضا ونزا یدو خپلا سے رو باست رخنا فیضا ی بیضا للناظرین ناسا پا آگا تک سپینو دا پا دکت ان کو چمکدارو قائل ملو من قوم فرعون مخی نکتہ مونگی ویلے وات چکم معجزہ نبیل ورکی نپاک زمانہ کے داغی چرچے داغ شان سیس تا ساہرو زکدیم وی اویل غٹانو دا قوم دا فرعوننا یقیناً داو علیم ساہر دا علیم علیم ماہر تو داو دیر ماہر جادوگر دو دی جادو پہ جندہ زکی آغا تنسبتو کو ادیکو آئین یو خریجوکم میں نردکم چو باسی تاسو استاسو دا ملکنا فمازا تامرون تاسو سو مشورہ راکوے سو کو فرعون یو خواہ دا علوہیت داوی کی یو بلخواہ دا مشورے محتاج ہم دے اکل الہ دے اکم چیلا یہ دا مشورو نہیں محتاج قالو ارجے واخاو اگی ویل ارجے دا ارجے یو مانا خدا را ارجا منے کلاو پری خودل دے کلاو پری دا اور ارجے دا مانا قید کے واچو احبس ہو واخاو اور اور دادو دادوارا جیل کے واچو خوراک سکاک ورکوا وارسل فی المدائن حاشرین اولے گا فی المدائن مدائن خارونا حاشرین جمکہ ان کی ڈنڈورچان حاشر ڈنڈورچی حاشر جمکہ ان کے حاشر دنبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نمم دے فرمائی از حاشرم او خلق با جمکولی شیع پیدا کولی وحی زما پا قدم ٹول نمخ کے با رسول اللہ علیہ وسلم پاس اگر درست بندور پاس یا تو کبھی کل ساحر علیم راب ولی تاتا ہر ماہر جادوگر پوئے پوئے جادوگران برا ولی تاریخ دا مناظرے قرآن مجید سورۃ طٰہٰ کی ولی دی 58 تاریخ دا مناظرے بسئی ستاسو دا اختر وز کہ خلق ڈیر جمعی وجا سہارتو رال جادوگر فرعون تا داغی دا مشورے ذکر بم سورۃ طٰہٰ کی دوش پیتا آیت کے فاول خپل جیب کر گئی گا نا باطل پرست تو کار رائی دے اول کار کے پیسے غالی اگر درست تو بیا خبر رکھو قالو یوبل توائی حغت ہوئی ان لنا لاجرن
आया ईब जमुग दपारा खाम खाम आता इनाम भई इनको नाना गालिबीन कचरे मुंग गालिब शू काला और तवेलाओ नाम वाओ वैन नकुम लमिन अल मुकर्रबीन यकीनन ये बतासो द मुकर्रबान खास नखा पर्सनल सब है प्रिंसिपल सेक्रेटरी है नमा या पर्सनल सड़े वे नमा मुकर्रब में पर ये खुशहाल इशू मुकाबले दादा तो मर गई दा नुकते याद साते चलते दावी खुश सबा दी कले ईमान रोड़ी बस ब्या वर्ता का भी दास उस्ताद हो दाखला दास मतलब परस दे चले दी द मतलब तरके में वे कना ना बस फिर खुख कोई ना मतलब नहीं अलग बंदा ख्वाहिश ने ब्याह तरह दी दुश्मन अत पटेगी ना पोएगी दा मिजाज दे रखो पखवाना वो समझदार है पखवान दो दी चिराल दागे एहतराम कई और शायद दे एहतराम दो जी दी तल्ला हिदायत पर करेगा एहतराम और अदब साते तो मुखालिफिन तो जवा तुम साते दागी दलम दो जे ताओ सदा न खेगा ना ताजी पर मख पे सपेड़ और गए और देदा से तंग का कहाँ जिसता पला रन रही भैया अल्लाह बंदे गाना उसे कहें कतासो दायान ये नुखा अखलाक चल रहे अगर मजबूर के दखपल अखलाकों पर जरिया चाहता था की नहीं स्ता खबर हो रही और दागे फ़ायदा ब कम से कम दाई चेगा न मनी ना तब रुकावट इन शाह ने जुड़ी दादा माखपल तजर्बा मदा ताजो मौके खैर तजर्बा दगा शान खल को सरा खम मरासिम साथ है दुनियावी गिफ्टू ना और कहे जैर आ जाए वर्ला तो मगर आ जाए देवा फ़ायदा दाई जिसता खबर है ना मनी बिल्कुल लेकिन रुकावट बेचारे नहीं जुड़े बल्कि दर पर्दा व खल को तो वही हम इतना वाया ताकि दाखलाक दी मुफसरीन टोल दिल तो दाली की हो पता लगी कि ना जमुंग दर सुनो के दा जुमले नहीं चदी तो ईमान में लो शेर है न पदे में लो शेर है चदी द मूसा अलैह सलाम ख्याल साथ ले ख्याल ला रहे चि या मूसा है मूसा है मान तुल किया मूसा खुद क्योंकि अदब ना होने दी खबर दगे नक ताको दिनी अदब दें चे पैगम्बर तो अपा नाम वे के बनो दाहो बाला की चिदी मुसलमान से ब्यवदा की लगो एमान तुलकिया या तो गर्जवा व एमान नकु नहनल मुल्कीन या यू मुंगा गर्ज उनकी अवल सुशे हो गर्जो ये नगत है मौका वर्कला या तमख की खबर है कवा या मुंगा खबर है बस बाले बड़े बड़े अदागानी लेके नगद अल्लाह खुश पसंदीदा शे अदागे तो वजह अल्लाह ढेर अजीब व गरीब नतज मरतब कही फारसी की जगह हुई चे बे अदब महरूम गश्त जफज ले रब बेअदब अची अद अरब दफज अल्ला महरूम ही अदब कवे इख्तिलाफ़ के साथ है वो मदब सर साथ है काफिर मशरक मो आ जाता मलऊन मलऊन मो है तो हाँ ही चाहता था मालूम अदा चदा वाकई मलऊन दे नबूवत दावे करे दो पागे मर दे मलऊन देगा अकसर था तो सुख नहीं चुदा अदब लेकिन ये सड़े मुसलमान दे कलेमा गोरे गलत है कहीं कुफर के शिर के मुबतला दे लेकिन मुख्तरम जनाब या शेख में खोर तो है ये तो सहाफ़ती अदब हुआ सहाफ़ती अदब साथ है काला अलकु अगौर तवेल तास हो गौर दो तो मनाजरी उसूल दाई च बातिल परस व मख के न प्रेरे हक परस लपकारी च अखपल पहल मख की उगी लेकिन दल तो टोल मुसलमान द मनाजरी उसूल खिलाफ की गई बोले की गई पदे वजह की गई चमूसा दा अल्लाह ने भी दे चल्ला और तवी दास हो कनो बकी अब साहरीन दे सो कर दे सो कर दे पदे न दे पोया चमा दे कॉन्टेनर बार वो हमार जुड़ी पर नबी और शायर के फ़र्क लगा जिके मैदान अगी तपरे खुद काला अलकु दौर तवेल तासो और दे तफसील बरादी पर सूरत ताहा के पिंजश पे तायत की फलम्मा अलकाओ कलच अगी ऊ गर्जोल व तफसील बरादी सूर ताहा चियासठ के सहरु आयुन अन्नास सहरे उकद खलगो पस्तरगो बांधे सहर मुख्तलिफ किस्म कल जादू द नज़र बंदे जादू अकसाम दी हदीस करा दी भाई बिने का फरमाई च गमा कुरान नवे फलाने फलाने सूरत में नवे यहूद बा जमान खर जोगड़े दे दी सब मतलब है तब ऐसे यार असर न गई हदीस सही न रहे गप लगई जाने मान ऐसे बस गप शप लगे इमा बनीफत है नस्बत कड़े दा नस्बत गलत है नस्बत इमा बनीफत अदा नहीं जा शहर अया बिलफरज खताश हो अस नबी मासूम खो ना दे खताश है चिकम शेख कुरान के साबित तबादा इनकार
دا حنفیت نه دا خبل سحر سحر دا غی او حقیقت سره څنګه چې بیمارې خوريږي هغه کې دو اثر طاقت الله چولی د خوریدو طاقت پکې الله چولی د کمزورې کول طاقت پکې الله چولی دارنګي په سحر کې الله دا اثر یې خره زهر مړکول گئی کنه گئی دا اثر پکې چا یې خره دا پکې خره دا خو اسباب دي سحر وایو نن ناس واسترحبوهم او په دې رو بواچو وجاو بسحر عظیم او پیش ایک ڈیل وے سحر اور اس تو بھائی چی موسیٰ علیہ السلام پزل کے ہوئی ارد اغبانے میرا راغ لیوا مالتا بٹی کہ تاویل تو کہ جرادا سشی کے روخ آیا دائی روا چی زب مغلوب ہم او کنا دائی روا چی مات بس حکم کئی واحینا الی موسیٰ او منگا واحی اکل موسیٰ تا اند دے خبر القی عصاک چخپلا کونٹے اغرزوا سحر عظیم اغیو کو خود کونٹے اغرزوا چوے غرزولا فیضا ہی تلقفو لغف منے جوندے تیرول فیضا ہی تلقفو معتزلہ سوئی داغے اثر جی ختم شو ایک زمبق چولے زمبق پارا کماران چیغی جوڑکڑو دا لاغی تاویل لے ادا دے اسنو معتزلہ اخپل کر لے زمبق پکے چولے زمبق او داغه د وجاغي ټوپو نوال قران وی مار ته جوړ شي اته سي کیسه ر جوړ کړ خلکو ته خوا ماران ښکاری دل چې ګرم شو هغه دا به ته ثابت اوس چې دا غلط انوارو کنو پارا خوا سي ټوپ نه وای پارا خوا لاغه چې ګرم شي نه ټوپ وای انتهائی درجه ګرمي دومره 150 او 200 درجه سنتي گریډ ګرمي و هغه ټوپ و درا هي درو وای خلک قرآن پورې ټوکی گئی بیا وایي چې څنګه د دا ور وغورځول د هغې اثر ختم شو دا څنګه کیږي بیا دا خو معجزه شو ستا عقل خو یې معجزات نه تسلیم وایي فیضا یې تلقف و مانا موږ سکو هغې ژوندي تیرول مایا فکون هغه دروغ چې هغې جوړ کړی وو یعنی پړی وو لرګي وو د هغې نه ماران ښکارېدل ناغا نہ تسلیم نہ دیا بسنگ تسلیم ہے یا اذا یہ تلقف ہو مایا فگن سمانا تب وہ جوندی تیرے کل اثر داغے ختم شو دا خو معجزہ شو کا اثر شوی دا معجزہ نہ تو مطلب معجزہ نہ تسلیم ہے یار سب برباد دی کلے او شی ہوئی کلے بل شی ہوئی عقل دا سے شی نہ چتا دا شریعت دا پا سکے عقل بد شریعت پرانا کے استعمال ہے کمزے کے استعقل کار نے کہ ال شریعت منا اچھی کم ذہ کہیں نالتے ہیں منخ کہ بالفرض تاس عقل پر شریعت اعتراض کی طرف پل عقل علاج ہوگا تب اکو فرت ذیخ تاکم خلق چدہ معجزات و انکاروں کی اور اس تو بیاد اللہ دولوہیت نے انکار کیا غم دک خلقوں کی دلیخ فیضا یہ تلقفون ناسا پاگی جوندی تیرکل مایا فکون آگا دروغ چدی جڑکلو فوقا الحق نخکار شحق وبطلا برباد شو ما کانو یعملون آغا سوچ دی کول فغلبو ہنالک غلبو یعنی السحرا کمزور کلیشو ساحران ہنالکا پدا غزے کی نا مناظرہ دا عجیبہ مناظرہ دا یعنی علمی مناظرہ دا عملی مناظرہ دا دا نبی او دا غیر نبی میں اس کے وانقلبو ساغرین ادا غایت کریمہ مطلب دے چلا افلح الساحر حیثواتا کامیابی گی نا دا مطلب دے چھ سحر نہ چلی گیا ایک دا مانو کی سحر نہ چلی گی پیغمبر یہ دا مطلب دے اگی چھ سا مقصد دا پا رکلو نا مقصد تا ان رسیدل ولی مقابلہ کی اللہ سوگلل مقابلہ کی اللہ غلا معجزہ ورکلو اور دا غی نتیجہ کی اللہ فرمائی چھ لا افلح الساحر حیث ہوتا دا نا رال خود غرض نبی پر نبی سحر نہ چلی گی دا مخ کے جدے ویل وسترحبوہم ہم موسیٰ تے میرے دلو اس رب سکے دا فاسد تاویلات تھی کل ابھی تاسو دا عقل نہ لگے آئے تر کم زیادہ لگے ہیں تا قرآن ہم پریخر حدیث ہم پریخر خالص عقل پسے ہوتا روانے دا دروغ دی سحر حقیقت وی دیکھے سے انکار نیچتا ہو دا یا سیز دے اس یا کار دے اللہ پیدا کر دے پخو خ کلام کے امام کے تاس تو ویلو بعد خلق منکری یا سڑے واقعی دم درود نہ منو ٹھیک ہے پیر صاحب لطلا پیر ڈیر اخیار ہو دم درود بیا چو پخر کو سڑے چ برائے کہ ناس ناول بیا گئے دگا سڑے ناستے کن آتے اسو کندر اکڑو
ډیر د لگان داسي چې هغه دم درود سر نه منی او ډیر بے غیرت داسي چې هغه دا نه منی ډیر بے غیرت داسي کندل مندل به کوله ته چې یو کله وسور شین کېدو یا سات پسې را وخته راغه اور پسې ورته ته ماته کندل ولګه هغه ماته څه نه وی زه خو یې مته ډیر بے غیرت داسي چې هغه دم درود اثر نه منی هغه دا خو نه منم په دا ورته ویل چې ګوره زما دې خبرې پتا څه اثر دی ما هوستانه نه راغستم زه خدایم ډیر د لگان داسي موت نه یاد کړل ته دې بده خبرې اثر پداشته کنيشتا شتا یې نه کې وسنګ نه دا خو عقلی خبره ده د هرې نیکې او بدې خبرې اثر وي سحر دی داسې شی چې که دی اثر نه کولې نو دا به سلیمان علیه السلام دا ساحران نه ختمول د هغې نه به سیر د خپل تخت د لاندې نه پټو سیر اثر کوو که نه ولې نه کوو داروانی خو ټول هغې کول هغه دنه دا شی خور شو فوقع الحق نو ښکاره شي حق وبطل ما کانو یعملون فغلبوا هنالک نو کمزوری کړی شو هغه وخت کې دغه ځای کې ساحران وانقلبوا ساغرین او شو هغې ذلیل اذلا مقهورین او دا الله شان دی ادب یې کړو وولقی سارتو ساجدین وغورځولی شو ساحران سجده کوونکي او وی ویل سجده کې ویل آمنا برب العالمین مونږ ایمان راوړی په رب العالمین چې رب د موسی علیه او د هارون نور خو مونږ نه پېژنو مونږ تر اوسه فرعون ته الہ وی عرب هم وی غته هغه نه منو اوس الله منو قال فرعون فرعون ویل آمنتم به آیا تاسو په دې ایمان راوړو قبل انا ذن لکم مخکې دې نه چې ما تاسو ته اجازت درکړې وې په ایمان راوړو کې چا اجازت ضرورت نه زمونږ د خلکو دا کار دی ایمان راوړي په یو صفت باندې بلکہ پلان کی امام نہ تپوس کو پہ ایمانیات ہو گئے تپوس ضرورت نہیں پہ قرآن و حدیث سے پوئے گے بس ایمان روڑا دا ٹول شے فرقہ جوڑا شے ویدہ دینا دا چہ دے اخپل زے کے اول جا جخلی کتا دا اللہ و رسول نہ تپوس کو دا مسئلہ و ختمش تا دا خیال لے چہ سڑے بہ ایمانم زما پہ رائے باندھ روڑی ہو کفرمم زما پہ وینا باندھ اختیاری ان حال عالم اکرون یقینا دا خو یو جرګه ده مکر تمو چې تاسو جرګه کړې وا فلم دینه ته په خار کې تا تاسو مخکې میټنګ کړې ده هلکه اوس د ایر شو چې خلقو درته ویل چې حاشرین جمع کړه دا وتا جمع کړې د دې نه مخکې څوک د موسی نه او هارون نه خبر نه او دا وتا جیل کې جوړو د دې خلقو دماغ باندې سے پردې را شیخ باطل پرس چې کوم دی اکه حق ار څومره ظاهر کې دی بګې خامخا ټانګړاوي جنه چې دا چلنه ودا چلو دا چلنه ودا چلو دا طریقه ده او د حق پرستو کار دی چې دا ساحرانو به شک کفارو لیکن لکه نابتو چې معلومه شو جو هو دا هو زموږ نه سیوا ساحر بل نشته دی د همونګ زچ کړو کمزورې کړو د ایمان تسلیم کو جاو دا صحیح علما او کارو می چې حق کار شي کاګر چې مخالفه وي دا قوم نه ټیک خبره ده قرآن خے نہ لگے نہ فائدے مخلے گا نا اسی کسے نہ رہا فائدہ تو واخلا ستایا سڑی سر اختلاف دے پہ جگڑا باندھے اور داغت دلیل پتا واضح شو تو چار جائے تسلیم کا لے تو خرجو میں نہ دے نتیجہ بس ہی تو دیرا پارا چو بس ایتا سو اہل دے تا قبطیان یا دی قبطیان قاف بیتوے تا فرعون ٹور قبطی دے ادانور سری بنی اسرائیل من خلاف ندل ہاں فصوف تعلمون زردا تاسو بپو شے دے سزا و تاسو تا معلوم شی سزا دالا چلو قطع نئے دیا کم وار جلکم زبا خام خواہ پریگم ستاسو لا سنا اخ پہ من خلاف ندل بدل سم لو صلی بنکم اجمائین صلیب سلے سلے بانے بمخ جم پانسی مم کنٹول اگی ویل اس فرق نشتر ہے قالو انا ربنا منقلبون ارست بوئی لا دویر قالو لا دویر اس تکلیف نشتر ہی با تا دومره مدم دنیا خوړلې ده آخرت ته بلوړ شو کنه قالو انا الی ربنا منقلبون دې ته استقامت وایي زمونږ خلک شپېته کاله په دین تیر کی او چې ادوسه پیړې وخوړې نه اسلام نه وړې لکه دا خو د یو منډ مسلمانان دي الله بندګانو ثابت قدمی بنیادی خبره ده په خپل رائے چې کله صحیح ده هغه خپل عقیده چې کله صحیح ده په هغې داسې ودرېږه لکه د چټان په شان چې غر دې د خپل ځای نه وخوځېږي خو چې ته خپله عقیده پرې نه دی دا دومره کلک خلق دی چې ابل څه خو نه دی ویل نصیحت مسیحت خو نشته خو د دې زړه یقین وکړو چې موږ سره کم شی وا دې سړی رد کړو
پدال اللہ نبی دے اور یقین راہ گئے پدے کلا قدرے گا دا شہدہ شو غریبانا اِنَّا اِلَىٰ رَبِّنَا مُنْقَلِبُونَ یقیناً منقبل رب طرف تو آپس کی دن کی ہو فَمَا تَنْقُوا مِنَّا نَقَمْ پَسَي مِنْ رَاغِ كَنَاهُمْ فَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ سمانا بدگنل وَمَا تَنْقِوا مِنَّا اَوْتَبَدْنَا گَنِي زَمُنْنَا اِلَّا نَامَنَّا مگر دا خبرا چمونگ ایمان راول دے بے آیات ربنا دخبل رب پایا تنو لما جاتنا کہا چمونگ تراغے اگران کار دے مشکل ربنا فرغ علینا صبرن اے زمونگ ربا راتوے کے پا مونگ باندے صبر مونگ دیر کمزوری ہو مونگ باندے صبر راتوے کے پاس اولان دینا صبر وطوفنا مسلمین او مونگ وفات کے مسلمانان ظالم ٹول حلال کرو وقال مرو من قوم فرعون اتذر موسیٰ و قومہ تدوے مقام دے ساہرین و اسلام روڑو حکم خلق چی بالکل لا نسلم ما ناسو فرعون و داغ قوم اگی ایمان رو نوڑو دویم مقام 139 آیت پوری جی پدے کے بعد بنی اسرائیل باندے دو فرعون و داغ دو ڈلنا نور ابتلا آتی اودی ثابت قدمی اویل یو ڈلے دو قوم دو فرعون نا اتذر موسیٰ اتذر آیا پریگ دے تو اتترکو موسیٰ او قوم داغ علی سدو فی الارد چدی فسادو کی پزمک کے ویزرکا او دے تا پریدی و آلہتکا دا آلہ یو مانا دا تاعتکا و آلہتکا او تا ستا تاعت پریدی یا ویزرکا تا پریدی و آلہتکا او ستا آلہ پریدی فرعون پخپلم دبل چاہ عبادت وکاو جڑل بے جاتا دیتا بے زان نخپل رب جوڑ کرو او نور بے بل بل سکو دو سورة الشعراء کے برس ترازی چی فرعون دا دمکیانی ورکڑی لین اتخذت اعلان غیری لا جلنک میں المسجونین 29 آیت کے والد ترازی کتا زمانہ سوا بلسو کے لاحل اگنو نزبتا دا قیدیان نکمخ اور دارنگی سورة القصص کے اتدرش کے بوئی یا ایوہ الملو ما علمت لکم اعلان غیری اے زمان غٹانو ما ترن معلوم ستا دا پار الہ سوا زمانہ دے دیکھو اخپل بانیم دبکا شبک گئی جدی من اللہ سو نوزی آخ آگی بانیم روب جمع ویخ قال آغویل سنقتلو آمنام ونستحی نساؤم منگ بخامخا قتلو ددی زامن آغا زور مرض ابیا شوروکم سنقتلو آمنام ابتلا بر ابتلا ونستحی نساؤم او منگ بسکو بیزتی بگو ددی دخزے ددی دخزو ویننا فوقهم قاہرون او یقیناً منگا دی دا پاس ایو فوقهم قاہرون زورور یو دا خوزا منگا کٹرول کی دی انا فوقهم قاہرون تدوالا منا زورور تیانا دا چی منگا دی دا پاس ایو زورور و انا فوقهم او یقیناً منگ دی دا پاس ایو قاہرون او یو زورور قال موسیٰ لقومه موسیٰ اخپل قوم تاویل استعینو باللہ واسبرو اللہ نے امداد کوئے والے پا صبر کلک شے پا دین باندے لا الہ الا اللہ وانے کلک شے ان الاردار اللہ بے شک از مکد اللہ پہ اختیار کدا یورتو آمین یشاہ من عبادے میراس کے ورکی دا چاچے واری دخپلو بندگاننا دیکھیں پیشنگوئی دا گیتا چید از مکستا سو رخ دیتا با واپس را دے والعاقبت للمتقین عاقبت آخری کامیابی تو ہوئی آخری کامیابی چپے کے دشمن بالکل ختم شی ناغستا سو دے عاقبت دپا دا متقیانو دے اغم انسانان و غریبانان نوی نوی مسلمانان دی قالو زینا من قبل ان تاتینا اغیویل یقیناً منگلا زیت راکلی شوی رہے من قبلو دینا مخکے اولاد بے والا قتلو محنت شاقہ بیتے اغسطو اغیر ورطیات کرل چتر نوی نوی دا تکلیف مونگتا و من بعد ماجے اتنا ورستو دا دینا چترالی مونگتا یعنی زمونگ آغا جن دا دے جن کے سفرق نشتر ہے گلہ دا اگر تو وی عصا ربکم زردہ چستاسو رب ایوہ لکا عدوکم ستاسو دشمن حلاک کی نزدیدہ چستاسو رب ستاسو دشمن حلاک کی ویستخلفکم فی الارد او تاسو مالکان کی ددے زمکے الارد زمکہ مصر دے مصر با اللہ تاسو مالکان کی فینظرا کیف تعملون فین زرا نستاس امتحان بکئی اخلی کیفت عملون چسنگ عمل بکوے
مالداری میں ابتلا دا فیان ذرا کیف تعملون دزمک اختیار مند بشے استاسو دا اعمال جانچ بگئی ولقد اخذنا علی فرعون بالسنین ونقص من الثمرات درم مقام دے ودا بزی آیت 137 پورے پدے مقام کے دا فرعونیانو باندے دا وہ عذابونو ذکری اور بنی اسرائیل تبا یو نعمت ذکر کی آگا نعمت تے فرعون غر کے دل وَلَقَدْ أَخَذْنَا يَقِينًا اُنِي وَالْمُنْغَا آلَ فِرْعَون آل دَ فِرْعَون بِالسِّنِين دَا يَوْخ بِالسِّنِين وَقَاتْ سَالَي وَانْدِ قَاتْ سَالِي پِرَالَا وَنَقْسِمْ مِنَ ثَمَرَات او پا کمی دَ مِن وَوْخ دادوا بیمارے رالخ سنین پرال القات سالی رالا او میوے کمشوے لعلهم يذكرون د دې لپاره چې دین نصیحت واخلي اوس هم وخلا اشتره موسی علیہ السلام دی کې موجود دی ایمان درو فیضا جاتهم الحسنه تو کله چې بدی ته کامیابی رااله خوشخبری ورااله قالوا لنا هذه ویل به مونږه د دې حقدار یو وان تصيبهم سیئات کدی ته وسبت حالی رااله یطیروا بموسی بیا بے سپیر گنو سپیر والے بے کو پا موسیٰ باندے اب اے سپیر گنو چہ دا سپیر پیدا شوئے دے او دا سپیر راغلے دادا چل کی ایواز اغنا بلکہ ومم ماہو آج سوک بے سپیر گنل او داغی سپیر والے بے گنو کم چے داغ سرو اللہ انما طائرہم عند اللہ خبردار انما طائرہم طائر مر گئے تو ہوئی اصل کی او تویر او تائر تقدیر تو ایخ تارا وہ کار داو چے بار بتلل دائی خوٹول کلی بانڈے محلے ازمون پشاننے او تاموان بھو کلاو زیکی او گیر چاپیر بدا گئینا وڑا وڑا بوٹی وڑے وڑے جاڑے ایخ او دیچی بتلل نئے کہ ویسا لخت مختا ہوا لخ او چے کم مر گئے وطے ہوت نبیاد آگئے مطابق بید آگئے تعبیر ہو بس او کہ بلفرس کارگا مارگا با پکیر آگئے بیا و بار نہ ہوتل پیشو برالا پاکستان کی پیشو مشہور ہے کالی بلی التدا مشہور ہے تو رہ پیشو سار دمخی تیرے شے ہوگا دا شرک در اللہ بندگانو نہ پیشو کسے شیشتر ہے نہ پکارگا کسے شیشتر ہے دا تائر و تیر و دا غیخ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صاف فرمائے لی دی چھو سڑے باہر ہوت او دا غم خلا پیشو رالا دے واپس کورتر آگے پدے وجہ چھ زمار روز ببد لگی نو دے سلی دے شرک ارتکاب کرو دے دا شرک دے دا مکہ دار چاہ تشاہم نہ نکی گی دا خواہ اللہ تا منظوری اکار کی گی اور دعائے خود اللہ اخبال امتیان ہوتا چکل تاسو بار زین دعا کوئے چی اللہ اما لا تویرے اللہ تویرو یا اللہ تقدیر خواہ رے کم چستا رے اللہ تیز ہمارے پمان نہ دے اللہم لا تیرے اللہ تیرو تقدیر آگا دے کم چتا تا معلوم دے ولا خیر اللہ خیرو او خیر او کامیابی خونشترے ما کامیابی چاستا را زکا چلا الہ غیرو ستانا سیوا بلسو کے الہ نشتا نو سپیروالے یا بلسو دابن تسلیم علیش پدی خلق اعتراض کی حدیث کرا دی چے شوم چے کم دے شوم سپیروالے دا پا خزقی و دا پا اس کی حدیث تے داخل اگڑے رو چالی منکرین حدیث ہم پیش کری تے دے منکرین حدیث اکثر و بیشتر چکم اعتراضات تی و دا ٹول دا معتزلہ و اعتراضات تی دیکن نوے سشے نشتر چاچے دا معتزلہ و اعتراضنا پا قرآن یا پا حدیث نہیں ہو رہی دلی نغتبا ناشناخ کری سوکچے دے نواقی فیتا ناشنن لگی دے ابن قطعبہ کتاب دے تاویل مختلف الحدیث اگلی کلشے پا دے موجود ہے تاویل مختلف الحدیث آگے وقت کے معتدلہ دا اعتراضوں نے بکول آغا متقدمین وادے جوابات کول امام شافی کتاب دے تاویر مختلف الحدیث کتاب علم پور آگا ترل دے مختصر جز دے پیکم دا جواباتی تا گوری نظم خلق حدیث رہ شوق نشتا گا نا دا مذہب خولے چولے دان دا بس دا حنفی بس حدیث تا ضرورت نشتا حنفی شکو حدیثوں موائے گا حدیث وایا چپا گئے پوئے گی جسا مطلب ہے دا حدیث دا کم چوئی چلا شوما اللہ فی المرا والفرس نیمنے قطعبی دا حدیث خوچے تو گوئے نابل شاندرے کہ بالفرس اسلام کے رسول اللہ علیہ وسلم دا فرمائی کمونگا عقیدہ لرلے پس اسیس کے دا
د شوم بیا به مونږ ویل چې دا په خزه کې او پاس کې وډیری مونږ نه منو هغه یو سوی دی بل سوی مونږ شوم منو نه تسلیمونه اصل کې انسان په خپله سو ګناهونه کوي نو د هغې نتیجه هغه ته ورشي د هغې سزا هغه ته ملو شي په دنیا کې نه یې پلانکي سره ملو شوم پلانکي وجه نه ده دا ستا د خپلې بدعملۍ نتیجه ده الله دا ښځه کې ولې وي اوس اس کې ولې وي اصل کې دا ډېر استعمالیږي ښځه کور کې وي که خاوند دي او که نه وي ښځه په کور کې د بار چې څوک راځي د هغې نظر په ښځه باندې لګېږي نو ښځه خو زموږ ټول کور چلی که میلمه راشي نو هغه چا ښځه چې تکړه وي که نه یو خو داسې ښځه چې ښځه نه وي میلمه له چای نه شي پخولی خاوند له نه شي پخولی بل چا خیال د دې ښځې نه څه ضرورت دا لرې که دا کور نه نو کور ټول چې کوم دی دا ښځه چلی که شوم وې نحوست وې بدبختي وې نو موږ به ښځې ته بدبخته ویلی حالیا بدبخته نه ده ډېره نیکبخته ده زمونږ د کورونو چلن په ښځو باندې ده او د انسان د یو ځای نه بل ځای ته تلل په څه باندې دي دا پاس باندې دي دا سپیره میره نه پس دا برکتی سیزونه الله په دې کې برکات اچولې دي ښځه کې خو الله ډېره اچولې دي سړی هم ستړي او ښځه هم ستړي لیکن د هغې باوجود ښځه لګي او خپل خاوند باندې چاپی کوي دی ستړی شوی الله یې چې ښځه وټو ستړی شي شو موم نشته دا تصور چا کې مه ساته نم په میاشت کې نحوست شته نه په ځای کې نحوست شته ده نحوست د ګناه کم ځای کې چې ګناه کیږي شرک کیږي کفر کیږي هغې کې هغه منحوسی پے کے بے برکتی اور پے کے سڑی مان عذاب راضی پتہ یہ خلق پوئی گی نا بل بل سے شروع کی انما طائرهم دل تو طائر نہ مراد مصائب دی انما طائرهم عند اللہ یقیناً دی مصائب دا اللہ سر دی دی بدام علیہ کئی داغے دوجے پدی مصائب راضی لیکن اکثر پدی کی نہ پوئے گی وقالو مہما تاتنا بے ادیب ویل ہر آغسی چتے منگ تروڑے من آیتن سنخا لے تس ہر نا بیا دیر پارا چپ منگ بانے جادو کے باغے تم رکھ رہی ہاں تروس اور جادو ہے اگر دا جادو لے تس ہر نا بے ہاں فما نحن لك بمؤمنین نیو منگا پتاوانی ایمان لر ان کی فارس اللہ علیہم الطوفان دا درے ما سزا دا نرو لے گا منگ پدی بانے طوفان سلورم والجراد مولخان کاتی مولخان راشی گا عرض ختم کی پنزم والقملا سر کے جگم شی بجا سپگے القمل سپگے دا پاغیبان عذاب ہو حضمونگ علاقوں کے راضی ندا خو یاد آئی چھ دو صفائے دا نکولو دا وجہ راضی بائی دا گیری خلقی دا آگی گیرے کم سپگی تکا صفائی نہ گئی سترائی نہ گئی چاچی گیری دا آگے احترام کوئے دا وین رہے ہم ادا سے کولا ہم اپرے دا وڑاوے ہم بعد پکیار وقتی ورکڑی خارخ گئی خارخ بنا گئی تیل والا اور کہا دا نبی سنت دا خلق مخ یمس پکوے نو یا خو دے وجہ عدم صفائی بای زنانم صفائی نگئی بای داسی چاہا صفائی گن نہیں خو لیکن آگے زیل اسمگی پیدا کی لیکن تے اوزے کی بالفرض یخ دے اوزے دیر زیاد نئے کے مسپگی را دیخ اپائے کے دا بلشیم پیدا کی روگے روگیم پیدا کی پہ خزین القمل و زفاد و دفاد زفدا چندخ و دا مووین سب مطلب مفسرین لکھی اخکار امدا سے جس شیب پوکھ تالی کے جب آ جاتا چندخان وہ کیا مووین ہے تازہ دام ممکن تو چار جائے کہ چندخی چندخ نہ سڑے الٹے اور جگہ پیکچ الٹے تھے اور جگہ اڑ کے دارا پیدا شی جمی کے دا زیر زمین لڑ سی تمبو شاہ تگور ایک ڈیر جاتی کم جائے کارپیٹ مارپیٹی داغے لان نے ملٹ سی پٹی شو بائے زوئی نے الٹر بد بوئی تے چے کارپیٹ مارپیٹ اجت کے اعلان نے بلا شی چندخی مڑے شو دا سیزن اللہ پیدا کر لگی کے تو سزا دا پارا آیات مفصلات دا علامات و معجزے و مفصلات یو بلن جدا جدا فستک برو ناغیزان وے اگنو وکانو قوم مجرمین و دا مجرم قوم ولما وقال مورز او کلا چپ دیوان مصیبت راغے و دیب ویل موسیٰ
سوال کا زمون د پارا د خپل ربنا پدی وجہ چتا سره وعده کړي بما پدی وجہ عہد آئند چتا سره له اس کړي لئن کشفت عن الرجز کتره تا لری کو زمون نه مصیبت موسی نه یاد الله یاد ته زمون د پارا د الله نه دعا وکا کتا لری کو زمون نه مصیبت ال مشرک مرګری سوې موسی ته وای چې کتا زمون نه شرک دا مصیبت لری کو پتہ لگے دا چے موسیٰ پیغمبران مصیبت لری گئی وے آو دا دا قوم فرعون دا فرعونیان و کافران و عقیدو صحیح دا کہا دا خوابی اللہ تا ہوا ہے کہا دیکھو دلتا رسول لے دے با اللہ تا ہوئی چے یا ربا کتا زمونگ نا دا شیل لری گئی قرآن یو سوئی دی دے بل سسابی دے دماغ کا گشی دا خلق خوش لین کشفت عن نرز اے اللہ کتا زمونگ نا رجز لرے کا مصیبت مونگ بخا مخا ایمان رولو پتا باندے یقین وہ کو پتا وَلَنُرْسِلَنَّ مَعَكَ بَنِي إِسْرَائِيلَ او خا مخا آزاد بکو تا سرا بنی اسرائیل فلما کشفنا عنہم الرجز کلے جگہ لرے کا مونگ داغی نرز الہ جرین ترے انہیں ٹیپورے ہم بالغو ہو چیغی باغی ترسید ان کیو اللہ کو ابتلا کو لگنا نا مصیبت بے سو وقت پار اوچت کو دیو بیا اذا ہم ینکسون بیا ودی احد شک نہیں کولا نقص وعدہ بے ما تکڑا ولی وی ایمان لرو یقین کو بنی اسرائیل تاثر آزادو لیکن چکلا منگا عذاب لرے کو ندی با وعدہ پر یہ رکھلا ما تب ایک لام فن تقمنا منم نمونگ داغی نہ بدل واغس اللہ چچا نہ بدل واغ لی حسم بدلی فاغرقنا فی الیم میں نغرق المنگ آغی پدری آپ کے پیانو کذبو بی آیتنا پدے وجہ چے تکذیب کلو دی زمونگ دا آیتنو وکانوانا غافلین غافل بے خبر دنوئی بے پرواہ تو ہوئی تلتے مانا سرا بے پرواہ پروے نلر دیو خبر شیو دا اللہ دا دیننا دا موسیٰ علیہ السلام پا ذریعہ خبر شو لیکن بے پروائی کولا وارثنا القوم اللذین کانو یستدعفونا مشارق الارض و مغاربہا اور میراث کے ورک منگا آئے قوم تا چی کمزوری کلی شیو دا صدو نا کمزوری ہو مشارق الارض و مغارب ہا مشرقونا دا زمکی دا مصر او دا دے مغارب دار ازان لے مشرق و مغرب دے ملک دے گر دے دے کہ یو مشرقی ناغذ ہے کبل ناغذ ہے کبل دانے نے مطلب چی طرفو نا جدا دی دنوار دا خطو زین جدا جدا ہی فاصلے سرا جدا کی گی بدلی گی موسمونوں کے ہم بدلی گی دارنگے مغارب ہم بدلی گی اللہ تی بارک نافیہ آغا ملک چاہیے کی منگ برکت چولو ملک شام مصر چا پہ اقتدار کرا گئے مستضعفین فی الارض تے کمزور قوم لا اللہ ورکو اللہ چراشی پر ورکلو ورکولو وہ چپر پاڑ کے دیتا ہے دا سے فضل وہ کہ جستا با سوچ کم نرازی وتمت او پورشو کلمت ربکا لوز دربستا الحسنا چے خیستا ہو ستا درب خیستا کلمہ اپورشو ہم علا بنی اسرائیل دے بنی اسرائیل سرا بما صبرو کمزور قوم ہو خود صبر اکڑو بما صبرو پدی وجہ چے برداشت اکڑو و دمرنا او تباک المنگا ماکان اسنو فرعون آغا سوچے فرعون بکول او قوم داغا و ماکانو یارشون او آغا چیغی سا بادے کولے کم ہے بادے چیغی کولے بنگلے منگلے اگا منگا تباک لگو و جاوزنا بی بنی اسرائیل بحر دا سلورم مقام دے 141 آیت پوری وظیف پدے آیتنو کے بعد اظہار دو زوف دا بنی اسرائیل ہو گئی چھے بنی اسرائیل ہو عقیدہ کمزور ہے غریبانانو بس عرض ہے وخویدل را خویدل اب موسیٰ علیہ السلام بے زوری دا گئی تذکرہ ہوئی وجاوزنا بے بنی اسرائیل البحر آمونگا پورے باسل بنی اسرائیل دا دریابنا قل زم یار سجے ہوں فاتح و ندیر آلال علا قومن پدا سے قوم یعکف ہونا چیغی چیلو معتقفو علا اسنام اللہم علا اسنام اللہم دی پاسنا ہو باندے اسنامو اغیسر وے چیلے اس طلح لکہ سنگ جی خلق اس قبرون اسر چیلے ہو بس اور تا تب وہی ان چے پلان کی سے ابدیل تکے چیلے اس طلح ہو تا فیض قبور عقیدہ رکھا نا دادا گے فرائنہ عقیدہ رکھ قبرون نے بس فیض حاصل کیا دا تصوف کے دلالت نہ ہوتا رہے گمرائی فیض قبول ہونا نہیں
فیض خلق د ژوندو نه حاصلې لړشي داغي مخ کې ډوګې ماتې کې او داغي نه قران او حديث وې سبق دې زده دغه فیض یا کوفون علی اسنام لهم اغي عکوف کړو اغي قوم سره د خپلو بوتانو سره قالو یا موسی او حدیث کرا دی سیدنا ابو عاقد الیثی فرمائی خرجنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر بارو بتو صحابہ کرام نے انہیں مسلمان دل قبل حنین حنین خواہ کے فمررنا بسدرتن منگا دیو سدرے خواہ کے تیرشو سدرہ مانے بیرا نمار تو ویل چیا نبی اللہ اجعلنا ذات و انواتن کمالوم ذات و انوات مغلم دغه شانتی یو جوړ کا هغه بیرې لاندې به خلکو خپلې اسلحې ځوړندولې برکت تپاره فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم وسلم پدې ډېر ناراض شو وی فرمایل هذا کما قالت بنو اسرائیل لموسی اجعل لنا الهًا کما لهم آلهة مغلم داسې الہ جوړ کا لکه څنګه چې دی آلهة دی دا ورته څه ویلو انکم قوم تجهلون اب یہ فرمائل انکم ترکبونا سنن الذین من قبلکم مسند امام احمد حدیث تے رکھ انکم ترکبون تاسو آگ چل کرے کم چمکنو خلق کو دارستنو نے نکلی دا نئے نئے مسلمانان چرا دین آگی دا حرکتو نہ گئی قال آگا ویل انکم قوم تجھلون یقینا تاسو یو قوم یہ ڈیر نا پوئے تاسو ما شرک نہ رخ کرے بیا شرک نہ نوزے ان هؤلاء متبر یقینا دا متبر تباہ کلی شوی دے یو معتبری یو متبری یو دا پختنو متبری کنا ایک آگی عین لرے کلی دے متبر خودی مشروط دوئی متبر حلاک کلی شوی معتبر آگا چاہتے ہی چپا گئے اعتبار کی دیش فلان کے معتبر دے فلان کے غیر معتبر دے متبر و خالص دا پختو لفظ دے ان هؤلاء متبر مافی یقینا دا کسان تباہ کلی شوی دا هغه سوچ دی پکی دی دا کم کار کې چې دا کم شی چې گئی کنا او کم ځای کې لګیا دی دا متبر دی او باطل ما کانوا یعملون او غلط دی دا الله پنی هغه کار چې دی گئی غلط هم دی دا تباہ کلی شوی هم دی هغه ویل اغیر الله ابغیکم الان آیا سوا دا الله نه بل څوک تاسو له الہ ګورم حال دار هغه فضیلت درکړی تاسو له په مخلوق بنی اسرائیل نے تواکل داغی ملک تاہل درکو او کراچ نجات درکو مونگ تاسولا دا قوم دا فرعون درکول بے تاسولا بدتری نزابونا دے ورکڑی ریٹول کن قتل اول بے استاسو زامن ویستحیو نساکم او بے حیائی بے کولا بیزتی بے کول استاسو دخزو وفی ذالکم بلاؤن استاز پدے کار کے ازمیختو میر ربکم استاز رب دا طرفنا عظیم دیر لوے امتحان ووادنا موسیٰ سلاسین لیلہ پنزم مقام دے 154 آیت پوری جی پدے پنزم مقام کے میقات اول دے یعنی لمنے ملاقات دے سیدنا موسیٰ دے خپل رب سرا اور پدے کے بدے ہارون علیہ السلام خپل خلیفہ گئی خلافت داغ ووادنا موسیٰ اور منگا وعدو کل موسیٰ سرا 30 لیلتن دے دیر ششپو تاشپے دیر شوے حصول تاہا کے وطوے چه دے پتلوار لڑ کنا اللہ تپو سکو تا تو ہما نہیں ہوئی جرش دو دخپل فرمان بردارے پا بنیاد بانے تلوار کرو لیکن انبیاء علیہ السلام داغی دیت غلطی نہیں ہوئی پا وڑو وڑو خبر داغی گرف کی گی پا دے گرف تو شو دویلی والتا کہ عجل تو علیہ کا رب بلی تردعا رب استاد رضا دا پارا پا تلوار را گلن اللہ پدے مزید 10 اضافہ اکڑا دیرا پارا چی تربیت تکمیل شی اواد اکڑے وا منگ موسیٰ سرا دے دیر ششپو وات ممنا بیاشرین اغم پورا اکڑے پلسو دیرنا چلے تصور جوڑ شوئے چہل سلویخ جائز بورتا منگ آلا غیوائیو دے اسی زنو تا چدا شرعان ثابت شی اخپل ترتیب بورتا وا اٹھے کی تا بس ترتیب کے سمسرہ نہیں ستدار چا اخپل یو نظام ہے نو تاس روزہ کے قرآن وائے مذہب عدت ہے تو ان نظام نے نظام کے تنظیماتوں کی بدعت نہیں چتوے چ ندا بدے کہ خام خویل پکاری بیا مسئلہ جوڑ یعنی انتظامی امور کے بدعت نہیں اسپیکر کتنے استعمال ہے نہ چلو شو
اسٹل نے کی استعمال لے کر خلق بڑے خبر سے وہ کہ سڑے اسپیکر دین و گنی نداد دین کے اضافہ ہو گنا کم چ وسائلی پا وسائل تو بدعت نہ ہوئی د دین پا ذات کے جتے اضافہ کے نئے تو بدعت ہوئی وات ممنا بعشرن فتما میقات رب نپورش میقات دربستا اغا کم وقت چ اللہ مقرر کرو راستا درب اربعین لیلہ سلوی اخشپیخ او موسیٰ خپل رور هارون ته وی اخلفنی فی قومی زما خلیفہ شاہ زما په قوم کې مطلب دای چې ما کوم کار کو ناکار بتکیخ. حدیث کے راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا علی خپل شاہ ته پری خود او جہاد ته روان شو وی فرمایل چې ته زمانہ دا سے انت منی کمنزلت هارون من موسیٰ ته زمانہ رستو دا سے لکه څنګه چې هارون د موسیٰ نو ولاکل لا نبی آبادی لیکن زمان رستو بل نبی نشترے تو زما دی وقت کے زما خلیفہ روافظ دا حدیث پیش کی درے رپارا چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نرستو بخلیفہ سو کی سیدنا علی وے دا نادرست نادرست پدے بان را چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جوندے دے آغتلے دے جہاد دا پارا اور جہاد دے اسلام شپگم استند لیکن سیدنا علی داغیر اپار نزیخ بولے اسارئی دلتا کے چلے جماعت انتظام بت سنبھالے دے خلافت سر تعلق نشتہ دے. وقال موسیٰ لاخی اخلفنی فی قومی واصلح اسلام کے خلق چروانے کی نو پوئے بے شرک تجزی شرک نہ بہراڑے ولا تتبع سبیل المفسدین اور دروانکار و پلار بن دیکھ کم کسان چروانکاری داغی مرگرتیا بن کے ولما جا موسیٰ لمیقاتنا او کلا چراغ موسیٰ زمونگ دا ملاقات تپارا میقات تراغے وکلمو ربہو مخیر ویلیو کلم اللہ موسیٰ تکلیما اللہ کلام کردے موسیٰ سرا پا خبرو کہولو کلام کے خوال فازی کنا تغل تو دا وضاحت نشک بولے کلام مانا با خبرے گئے کہ بنا کے مداوتا مانا وکرتا خوایا مانا کے تفویز کو مانا کے تفویز نہیں کیفیت کے تفویض خبر تو خبر ہے وہی نو اللہ تو یحب و مینہ گئی نہ مینہ مینہ تو وہی نو اللہ مینہ بتا گا شان مطابق آئے کہ وہ تفویض کے دا بحث گڑھ بڑھ کیسے مانا کے تفویض نہیں دمانے پر کیفیت کے تفویض کیا دا سے وہ آیا آواز دمانے مقصودی مانا کے تفویض مقصودی مانا یو مانے یو مقصودی مقصودی مانا کے تفویض خبر ہے اکڑے موسیٰ ہاں وکلم رب و کلام و کاغصر رخ پل دو ویل رب بے زما ربا ارینی مات زان و خیان ضرور لے چتاؤ وینم اغو فرمائل لن ترانی تما چرے نشلی دے لن چراشی مدر ایمان ہی نا خلق بیا غنی فی رجا حدر سپری دکھا دا چاہ ویلی چاہ ویلی تانا ہو کے ویلی نا مخزان نہ ہونا جوڑ کرے دنیا کے نشلی دے لن ترانی ولیکن انظر الی الجبل لیکن او گورا کرتا فین استقر مکانو کجرے دے ٹنگ شپ خپل ریوانے فسوف ترانی نزردہ تو ما وینیخ فلما تجلا ربه للجبل دایت کریم ارے امام احمد ببیش کو قلنا للجہمیہ جہم بن صفان جہم بن صفان بویل اللہ فی کل شے فی کل مکان راغی عقیدہ رکھا نا وہ سموئی اللہ فی کل مکان پہ اعتبار دسشی دا علم او دا تصرف نہ کہ بذات کہ بل فرض اللہ پہ ہر مکان کی نو دا تجلا ربہ بیا دروخ شو فلما تجلا ربہ للجبل چہ تے ہر مکان کے بیا دے غر کیوں کنو نتے تجلی سنگ او کر او تحصیل حاصل شے موجود نے بیا موجود شو حافظ ابن قیم کتاب دے اجتماع الجیوش الاسلامیہ دے موضوع بانے ڈیر بہترین چیز دے صفات و مسئلہ کے تو پدے خلق اگر نہ پری کوسری اگر تو ابن زنفیل ہوئی ابن زنفیل دے لوے ظلم دے نہایت ظلم اگر آگے چیلی لگیا ہے ان آغم دغے مائیں لگی آئی لکا علماء دی دلم نو پکا جدا خبریں کلوے پتالے سے پکا ری جتا خبریں کے ولیکن انظر الی الجبل لیکن غر تو گرا فین استقر مکانو کدے برقرار پاتش پخبل دے
وسوف تراني نظرات توما ويني فلما تجلى ربو للجبل كلا چرب تجليو كلا تجلي من رنا ور چول اس پدي منگ سے بو يو سنگ رنا وا خو تجلي کلے ون للجبل غرتا جالهو دکن اگے ہموار کو زرے زرے کو وخر موسی سائقا پریوت موسی بے وشخ یہ تجلی اگن شولی دیکھ نہیں وہ سڑے آپ اخبل استر گوانے دا اللہ ذات سنگ ویخ فلم ما فاقا کرے چ ہوش کرا گئے وے ویل سبحان تپا کے تب تو الہی کا وانا اول المومنین رے لان دے امام قرطبی دا مجاہد قول نکلے تب تو الہی کا مم اسئلت الروایت فی الدنیا ربا ما توبہ دتا تھا دا سوال کا ولو دلی دلو نا پا دنیا کے تو دنیا کے نہیں چلی دے تن تران تو دنیا کے نہیں چلی دے دے غلطی نہ وہ توبہ ہوا سلام واج ماتل امت والا نہاز توبہ تو ما کانت عن معصیت فین الانبیاء معصومون امت پدے جمع دے چدا گناہ دا معصیت نہ نو دا توبہ غد دین استلے وا چ ما استا درویت سوال کلو حال لے تو دنیا کے نہیں چلی دے بخام خام انتقیان وی جی رویت شے نہ دے ہو ممکن دے ادان لگے مڑا سے محال نہ دے ممکن دے ہو وارد شے نہ دے واقع شے نہ دے خبر ضرورت سے چ وارد شے نہ دے واقع شے نہ دے امکان خدا سے امکان خدا دے ام دے چ اللہ استان خر جوڑ کے جوڑ کڑے دے نہ دے امکانات ہو مسئلہ نہ صاحب دی مسئلہ صاحب دے گی پہ یقین مانے او یا نہ احتمال لے احتمال لے اسے وانا اول المومنین او یم زد اول مومنان نا پہ دے خبر کے چھ تا پہ دنیا کے نشلی دے تا پہ دنیا کے نشلی دے او آئے اخپل منطقیان و کلامیان دے راولا وہی دے گا اگوی زمان ایمان دارے چھ تا نشلی دے پہ دنیا کے قال یا موسیٰ اللہ ویل اے موسیٰ ان اصطفیتک علی الناس برسالاتی و بکلامی اے موسیٰ یقیناً ما تغور کرے برسالاتی پخپل و رسالات و سرا و بکلامی و پخپل کلام تعالی میں خپل پیغامات پر کلی دی او تعالی خپل احسان میں کرے پتاوانے رسالات میں در کلی دی او تعالی سر میں کلام ہمو کو داما بل چا سر نے نکلی کلام اللہ بالمخامخ چا سر نہ نکلے کلم اللہ موسیٰ تکلیما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر کلام اوکا معراج پشپوان دے لیکن رویت التم نشتا کم خلق چ قائلی چ رویت التشہ دے او دا غیرت احادیثوں کے موجود دے دا بائے صحابو آگے وقت کی ویلیو چا غیرت علم نو چ کلا علم وشو نا غیرت اخپل قول نا رجوع کرے دا راسی اختلافی مسئلہ دا صحاب کرام عقائد و پباب کے اختلاف نہ سادی کہ کم اختلاف تا تا نقل شوی ناگہ داغ وقتی چکل آغی تا علم نو چکل علم راشی بیال آغی رجوع ہم ثابت ہے خلک حدیث قتل غواری چی رجوع ورت معلوم شیخ دے یو حدیث واری ناپری دیخ داغی دلائل نور موجود بھی ان استفیتو کا برسالاتی و بکلامی فخوز ما آتیتو کا آغا شیوال اونی سا کم جدر کوم دو حکم میں نہ شاکرین شر شکر گزارنا تما نے بھی کلخ وکتب نہ لفل الواح الواح دلواح جمرے او لکھ منگ غلا فل الواح پتختو کے اللہ لکھ لو غل پتختو کے کلام اخبل لکھ لو مین کل شین ہر یوسیز ہر یوسیز چکلا موسیٰ علیہ السلام پر کتاب کے وہ اور تدا مانا اخلے چے ہر یوشے مین کل شین کل استغراقی دے جی کل شین نبی علیہ قرآن ضرورت نبی خی دار منکرین حدیث تپارا درد دپارا بل آیت اولی گزان سرا کل شیدانا نا مراد قرآن کی راضی منگ قرآن کے ہر شیلی کرے دیوی دا حدیث ضرورت نشتر دا خوب مخدو کتابوں نو کیوں دا محاورہ دا جو سرائی منگ کرا ہر سشیشتر ہر سشتر دا اللہ فضل نے تا پوستے ہو کہ دا بیزے پیدا کرشتا بیزے خوار جا کرے گا بیزے پیدا بور کرنے مرغے میں آدھا مرغے ہو پینے گئی بیزے پیدا کر رشتہ رہے نہیں کر کر چاہ کرے چی بیزے ہی نہیں کر پے چاہ کرے بیزے نہیں کر ہو پے نہیں دے بیزے یعنی سوائے تپوس ہو کہ دے منگ قرار سوچتا رہے میرا قرآن چر گئے میں پکار دا نہیں کر کر
یہ تو محاورہ وہی ہے نا اکثر زما کم ضرورتوں نے چیری اللہ مال راکڑی جائے ارے دا مطلب کل استغراق نہیں ہے جی دنیا کے سمر سے زنی ناٹول منگ کر دی بیا واسطہ کور نہ دنیا شو دا ٹول دنیا عالم نعمتوں نے انسان کر سنگ رات لیش اب ممکن نہ تھا مین کل شین مقاتل دل تک دادا چار سو اسٹیشن ہی پتہ نہیں لگی مقاتل بن ابی سلیمان تا تفسیر داغا تفسیر مقاتل صفحہ 414 منے جل ادر جلد کتاب میں اور دے وہی چے کتب اللہ عز و جل بیدہ دا چوے دا اللہ پخب اللہ اسلی کے لئے سنجد آغا دا شان مطابق دے پہے کی لکے لئے ان یان اللہ الذی لا الہ الا انا الرحمن الرحیم تو بس طریقہ بان را سے دری مخکنو کتابون علم دس رئی مقاتل بن ابی سلیمان سرا تو کتب سابق علم شتر ممکن دا دلالتن لکلی تعریب اکلی لا تشرکو بی شین دوے ہم پکے دا جملوہ شرک بنا کوئے بلے دا جملوہ چلا تقتل النفس قتل دا نفس بنا کوئے ولا تزنو بدکاری بنا کوئے ولا تقطع السبیل او لار بنشو کوئے ولا تسب الوالدین پلار مورتا بد رد نو آئے او لا تشرکو بی شین ہاں ووعظہم فی ذالک والالواح من زمرد و یاقوت او دا تختہ دا زمرد و دا یاقوت ہوئے دا لاغی مضمون تے اشارہ دا چہ دا سے قسم سے زنو پائے گی اولی کے لئے مونگا پا اغلا پا تختو گے من کل شین ہر یو سیز موعدتاً چہ حاجت ورطا پہ اعتبار دواز و تفسیر اللہ کل شین او تفسیر دا ہر ضروری حکم نمونگا غتے ویلی فخوزہا نعمل کا اپدے بقوت پسختیا فخوزہ ماتے تو کہ مخ کی ویلے دے فخوز ببلا مانا کہ فخوز نعمل کوا فخوز ہا نعمل کوا پدے بقوت پسختے کلا کلاڑ دا اللہ پا کتاب وامر قوم کا او وینا کوا اخپل قوم تا یا خضو بی احسنہا چا عمل کئی پڑے رو خیستا و خبرو دا دیکھ تانا نے مطلب جدے کہ سخیستہ دی سخیستہ دی چا عمل کئی پڑے رو خیستا و خبرو دا دی سوریکم دا الفاسقین خامخا خیب منگتاستا ملک دنا فرمانو ساصرف عن آیاتی الذین یتکبرون فی الارض بغیر الحق زجر دے منکرین قرآن تا ساصرف خامخا زبا عرم عن آیاتی الذین تخپلو آیاتنو دا فهمنا اللہ دیر زورن دا دیبان غور فکر کویخ چرتا کہ منگا خود اللہ دا کتاب دا فهمنا اللہ نا ریک ساصرف زبا خامخا عرم عن فهم آیاتی سامنا ہم فهم آیاتی عن فهم آیاتی خام خاز وارم تخپل کتاب دا آیاتنو دا فهمنا سوک دا اللہ پا کتاب سوک نپوئی گی موانے عن فهم قرآن دا قرآن مجید دا فهمنا موانے اسری قرآن دلتوئی الَّذِينَ يَتَكَبَّرُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ آکا سان چیلوئی کی پزمک گئے کم خلق چزاننا نور خلق زلیل گنی نیچ گنی دے وزد قرآن فهمے ناروں دا نعمت بزدل نور کو توازو پیدا کیا توازو بنیادی سے دے توازو چے نہیں قرآن فہمی و نہیں قرآن فہمی نہ پارا بنیاد دے توازو امام زرکشی رحمہ اللہ البرہان فی علوم القرآن کے دویم جل کی صفحہ 181 گئے لکلی دی چے انہو اعلم انہو لا یحصل للناظر فہم معانی الوحی حقیقتاً زان پہ دے پوئے گا چیو سڑے دا قرآن مجید دا وحی پا فہم نہ پوئے گی حقیقتاً بلکل نہ پوئے گی گوٹا جدارا پوئے جدارا وَلَا يُسْحِرُ لَهُ أَسْرَارُهُ اور دا قرآن پا اسرارو بن نہ پوئے گی پا کم حالاتو کے یو نہ بیمارے دی یو وفی قلبی ہی بدعاتن اور میں بیماری دا چزلکے بدعات موجود دے بدعات یعنی عقیدہ کمزور دا عقیدہ خراب دا دے وہ پوئی گی بے شک پوا دے سزنو پوشی لیکن قرآن فہمی ہو پدے کی نہیں وفی قلبی بدعاتن دوے ماغے ویلے دے یتکبرون او کبرون یا لوی متکبر سڑے دا اللہ پہ کتاب نمحروم ہے او درم او حوان خواہش اتباع چلکے سرا دی حلال حرام تنو گرے پورا گئی پدے بانے دا سڑے دا قرآن فہمین آوڑی سلورم او حب الدنیا
یا دنیا سره دا سیمینه دا چې الله او رسول په زار کړه دې بس کئی سا کئی نو او پینزم او وہوا مصرون علی ذنب یا اصرار کئی پہ یو گناہ دوام کئی پہ گناہ واننے شپگم غیر و متحققن بالایمان ایمان مضبوط نہیں نواڈولی اداوم پکے جبر ہے او ضعیف و تحقیق تحقیق کمزوری بس کم تفسیر سر آغاز دی دے پہ دو خشن رہ آغاز لی حدیث سنت تنگور عرص بیان نہیں داسی خلق قرآن فهمه نواقفی ضعیف التحقیق اتم داو یا تمدو علی قول مفسر لیس عنده علم الا بظاہر پدا سے مفسر معنی اعتماد کئی چاہا سرا صرف ظاہری علمی لکہ سیوتی او حاتب اللیل لے اگا محقق نہ دے دیر شعر وایات اگا دا سے پیش کی چی غلطی مونگ داگا نا سم شعرالو غلط پری دو اگر یہ کتاب لکھ رہے تو شرح الصدور وی شرح الصدور اور دنیا جہان دروغ جن روایتنا چداغے تعلق دمڑ و تصرف سے رہ پائے کی لی گلی اور دے علاقے کے چکم خلق دا حیات ذکر کی ناغا کتاب داغی مستدل ہے شرح الصدور فی احوال الموتا والقبور پنجاب کی یو ناغدا دوے سیکڑ دے یو حصہ کے دا قبر حالات لکھ لی بلکہ دا آخرت حالات لکھ لی اردو کی لی گلی اور داسے زبان دے چدے نہیں ویلی چدا ماکم دے لکھ لی اجی ماؤ کو دادا کتاب ترجمہ رہا عجیبا عجیبا دروجن مصنفین دی دنیا کے اب اس خبر سمجھے دغے بنو غارت سوک سڑے ناغا زما کتاب نے معرفت العلوم الحدیث تاکہ یو یو باپ ترجمہ کے یہ پخل نمی چاپ کے پختو کی لگے مصنفین خوڑے رشی دی بسار سڑی پتو تو رکڑے پردے کتاب راک راکے ترجمہ لکا اور تیار سیز دے علوم الحدیث کے سشے گرانے ترجمہ خدا گیا رہے جب دمرا آسان دوست ہر چیز پائے کہ مثال سترے دا ہر قانون وضاحت ستا دا ہر قانون دا پارے کتابوں نے لکھ لی اگر یو اللہ پا فضل معجم دے دا پارے انسائکلوپیڈیا دا دروجن دروجن خرگی حافظ سیوتی جامع دے بے شک جمع گئی لیکن آدھے حاتب اللیل دا شپیٹ ولون کرے دا اگر پا تفسیر اعتماد مکو الدر المنصور کے حدیث تا پوزے کم دے کہ یہ در منصور کی لکھا دیو تفسیر در منصور ہوئے داغی نم دارے در منصور خدا نم دارے داغی نم دے الدر المنصور فی التفسیر مل ماثور آدم والدی بدل کلے روان کلے ماثور من مرویات اے کے دا احادیث و دا روایات و پا بنیاد تفسیر کئی خواہے کہ اگر صحیح و ضعیف نے جدا کلے پہ خلق و کار کلے دے پہ خور یونیورسٹی پہ کار کلے دے لنکشر روڈ ڈاکٹر معراج الاسلام ضیا داغ سو پرویژن کے ڈیر و خلق و کار کرے دے پاگے داغے سو اکثر اے سما کر دے دا کافی کار شعر دے پائے بانے اردو کے عربے کے پہ چاکار نہ رکڑے پہ چاکڑے اگر محض اشارات تھی دا ضعیف و تحقیق سڑے دے دا سے عالم بائیں تے اعتماد ہو کے چاہ ضعیف و تحقیق دے دا حرکات کا یقین اور یہ آخری دارے چاہو یکون و راجعان الی معقول ہی دارا حسنی صاحبان جی زما عقل دا ہوئی اور زما عقل دا ہوئی ستا عقل وہ صحیح نو سا بس عقل ستا عقل بدا نبی دا عقل نہ پوڑتا چاہ پیو سیز دا نبی اعتراض نہیں سستا پہ والے اعتراض تھے دانہ موانع دی حاضی کلوہا حجب و موانع دا ٹولے پردید و موانع دی بعضوہا آ کے دم میں باز ہیں باز ہے دباز نقل کی ریخ تاسو یو درس کے مکین ہے چرتا کی ہمیش دپارا دا قرآن چسم درس سنے کی شرکت کرے تدی نہ پایا جتا اس نے بھی سن مخل رش لا شمتیا بنا کہے یو کس سروا نہ ہوئے یو کس رچے بیا داغ رنگ کے رنگ شاہ اچھی کہ میں غلطی ہے کہ یہ وطم کہہ کے خیری تدی نہ خلق جان ہو بازی نند دل تو اوکا نہ بلکال بل دے اوکا بلکال بل دے اوکا بلکال بل دے اوکا گنو زینو کے اوکا تھا تو پتہ لے گی گی ایرم بدم در کے راغلی ولا تول بم کولش تول سڑے لا گئی کولی ہی چے مختلف علماء نہ ہوئی تے وجہ نہ مجموع شرع مہذب مقدمہ کے امام نووی لکھ لیے تے استاد نے دی پکار تے خپل شاگردان بل دے نہ منی کی ذری بل دے دا کم شاگردان تے جموں گا قیدو کھولے انشاءاللہ پلاسی اسلوب خود لدا
چې اول خانه دی په دا رنگ نه خېږي تا کمه چې منه کوي دا پاغه رنگ خېږي دا اسلوب غلط یا خپل ذاتی آراغ مخ کې کړی قانع کړی نه نا په دې پوهېږي چې دا بل خواړه نه مانا وړي دا چل منه کو شاگردان پدے پویا کا تفسیر بمر قسم تفسیر گورے کدا پختوئی کدا اردوئی کدا اروئی کدا انگریزی دار چا گورا والا گے چ تب پوئے گی چدے کدا حق دے دا باطل تفاسیر ٹول قتل پکار دی علم نوزان نہ محروم ہوئے ڈیر خلق داسی چیز روستا یو مسئلہ کی یا دو مسئلوں کے اختلاف ہی اور تب آگے نہ منش نہ ڈیر علم نہ محروم شگور نامک ویداسیس دائے خطاب اوجود لڑشخ که سړی پہ بد گنی نو مونږه ډیر معذرت سره غواړو چې امام بخاری بیا د دې روافظو نه د شیعګانو نه د قدریو نه د معتزلو نه حدیثو نه نقل کړو څه سبب دی بده چې کله سړی دروغ نه وایي دغه بنیادی خبره دروغ نه وایي بدعات د دې مسله نه ده تشیع بدعت دی که نه دی رفض بدعت دی که نه دی اعتزال بدعت دی که نه دی تو دین اخل کو حدیثوں لے اغستل لاکھو سنی راضی عقیدہ چل خی عقی کس سے دکو کرافیزی دے لیکن رشتہ ہوئی ودر روایت قابل قبول دے بےدتی ہو بھائی تتا سو ہے جب بےدتی پسی منظ کی اہل بدا منظ کی خپلے نے کی نا اگر جدا بیداتی اگر بیداتے چاہ د شرک تر حد رسے دل مسئلہ کی تفصیل گوا یو شے چہ دا شرک تر حد نہ رسے درے ناغا بے دیتی پسی من مکروح دے مطلق حرام نہ دے لامو ہے چنگی کدا مسئلہی بیالا محدثین ٹول غلطی زکدا نوی راضی یقیتا غلط ہوئی چدا جی روافظو نے نقل کر دے معرفت علوم الحدیث کے ما داغے مبتدین و فیرس لی کر دے چداغی نے امام بخاری حدیث سے غستے یو ادونا اتا اتا نہا نہا پنزوس پنزوس سونو سونو بورے بغیر ای فہرست ملی گئے فلان کے حدیث کے فلان کے رافیزی رہ دے کے دار رہ دے کے دار داخوس دی راضی ہو چل خی خلق تر ٹول مصطلح الحدیث ختم ہی درلخ چ رافیزی نہ حدیث نہ لے فلان کی نہ فلان کی چ کذاب ہی یاد واہ ہو کذاب کو سنی ناخلی بتے سنی دے وہ کذاب دا حدیث کو قابل قبول نہ دے ساس رفو آنا یاتی الذین خام خا اڑو مزہ دخبل و آیتن نہ دخبل و آیتن و دفہم نا سوک چاہیے تکبر کی پزمک کے تکبر پزمک کے دے چا حق نہ دے وہیں یہ راؤ کو لا آیت نو کدی ہر نخوی نی لا یومنو بہا پاگی ایمان نہ لریم وہیں یہ راؤ سبیل الرشد کلار دے ہدایت ور تمالو مشی لا یتخذو سبیلا ناغت دین نہ گنی ہدایت تو دین نہ ہوئی وہیں یہ راؤ سبیل الغی او کدی اوینی لار دے گمراہی یتخذو سبیلا آغل دین ہو گنی گمراہی دین گنی دینداری دین نہ گنی داول ذالک بیان نو کذبو بی آیتنا دا پا دی وجہ دی تکذیب کرے زمانگ دا آیتنو او دی زمانگ دا آیتن بے پروا دی والذین کذبو بی آیتنا ولقاء الاخرہ آگ کسان تخویف اخروی آگا چاہتا چگی قیامت نمانی آگ کسان چی تکذیب کرے زمانگ دا آیتنو ولقاء الاخرہ تے و دا ملاقات دا آخرت حبتت آمالهم تبادی دی آمال حل یجزون اللہ ما کانو یعملون دیلا بند نشی ورکولے مگر داغ عملنو کم چدی کول